حضرت سلیمان علیہ السلام ناستے او ملک الموت و سره ناستے په مجلس کې او په شام کې ناستے شام کې ملک الموت داسې یو سړي ته نیغ نیغ وکتل نیغ نیغ او مجلس کې ناستی چې مجلس ختم شو هغه سړي سلیمان علیہ السلام ته راغی یاره صاحب زړه مې ډېر زیات تنګ دی یو خو دې میلمه ماته ډېر زیات په توندو سترګو کتل په دې مې په زړه نور هم تیاره شوه او ما دې باد ته دې حکم وکړه چې مې هندوستان ته ورسوي نیک بخته کېنه نه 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 ای وزیرو ما به خامخ هندوستان ته رسېدی باد ته حکم وکړه باد ته حکم وکړي هندوستان ته د شام نه ورسو څه موده پس ملک الموت راغی سلیمان علیه السلام یې تپوس وکړو یا لکه ته خو په ابرو موږ سره مجلس کې ناست یې یو سړي ته خو یې دونه په سترګو نظر وکتل چې د حد نه وتی څه شو سړی بیا سلیمان علیه السلام ورته وخندل بیا خو ما ته حکم وکړه چې دې سړي ته سترګو باندې وکتل او زما په زړه کې نور هم تیاره شوه هسې مې پړه تیاره ده هندوستان ته مې ورسوه ما باد ته حکم وکړه هلته یې ور ورسوه ته ولې دې ورته په برن برن نظر وکتل وایي ما ته الله حکم وکړو چې ورشه او د سلیمان علیه السلام د پلانکي وزیر نه سا وباسه ټیم پکې و یو څو لحظې تا سره کېناستم چې کېناستم او مې کتل تا سره په تخت ناست و یا خدای ده سره اوس څه وکړم دی خو دلته ناست دی ما ته خو هله هندوستان خولی دی چې هلته به ترې سا وباسئ او ناست دلته دی دا به څه کېږي ما بس الله چې څه ویلي دی هغه به وکړم هندوستان ته چې کوم دی الله خولی هلته ورسېدم چې ورغلم هلته راته نخت چغ ناست و سا مې ترې واخېسته الله ته مې ورسولو ان الله اذا اراد لشخص موتا چې الله د کم انسان د پاره مر مقرر کړي فی ارض په یو ځمکه باندې جعل له الیها حاجه الله ولا الته حاجت پیښ کړي هلته ورسوي او هلته دې څه وباسي ملک الموت نه یو ځل تپوس وکړو نبي کریم صلی الله علیه وسلم وی تا ته مرګونه او ساګانې وباسې وی تا ته هر څه معلوم دي وی الله رسوله انار چې کلمات کې دانې ته وباسې پلیټ کې درته دانې پرتې وي ته په دې قادر یې که نه چې کومه دانه رالې راغېشتې شي ټولې درته مخامخ پرتې وي که نه وي وی لکه وی بلکل وی تا ته چې څنګه د انار دانې په پلیټ کې مخامخ پرتې دي یو یو وینې او چې کومه رالې نو هغه خولې ته راغېشتې شي وی دقه رنګې د انسانانو روحونه ما ته پلیټ کې پرته دي بس د الله د حکم انتظار چې کم وی په کم سات کې راغشتې شم وی ګڼ سینګ سا وباسې په یو وخت کې لکه اکسیډنټ وشي دماکه بل کشتۍ غرقه شي جاس پرېوځي ګڼ سینګ وباسې وی ما سره لښکر پرښتې دي چا پسې یو چا پسې بل خو خپله م الله دومره طاقت را کړی دی که زه اوم اسمان کې کینم او دا خپلې دوه ګوتې دی ټول جاندار مخلوق ته ور مخامخ کم ټول جاندار که انسان دی که پیریان دی او که فرشتي دی او که میان دی دریاب کې په اوچه دی او که په میږي دی نو په یو سیکنډ د اوم اسمان نه په دې دوه ګوتو د ټولو نه سا راغښتې شم نو مرګ یو د الله ذات له نشته باقی اس څوک ته نه خلاصېږي ځکه خو رب العالمین فرمایي کل نفس ذائقة الموت مشهور آیت ته هر نفس چې دی دی به د مرګ سکه لازمن کوي او پاتې کېږي به نه خامخا به مري وانما توفون اجورکم یوم القیامه قیامت پر ورځ به هر چا ته خپل اجر ملاویږي فمن زحزح عن النار فقد فاز چې څوک د اور نه بچ شو دا کامیاب دی وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور مخلوقه د دنیا په ژوند مه دوکه کېږي دا خو د دوکې سامان دی سبا به مونځ شروع کم او بل ورځ به شروع کم سبا به ګناه پرېږدم توبه به وباسم او بل ورځ به توبه وباسم او سبا به خدای ته نیکي کوم او بل ورځ به نیکي کوم د دنیا ژوند په دوکه کې مونږ ساتلی یو او پته نه لګي کټ کې به پروت دی چې سار به سترګې وغړی او که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي او حضرت عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمدہ روایت تے وی اذا امسیتا وی چې کله د شپې کې داخل شي ماسخوتن سملې نو انتظار د سبا مکوه پته نشته چې د شپې د رسا لاړه شي او اذا اصبحتا او چې کله ته سبا داخل شي نو انتظار د بیګا د مسا د شپې مکوه چې شپې ته ورسېږي او که شپې ته به نه رسېږي تمارونو مرگ نه خلاصي نشته او یقیني شی دی ګورئ او مونږ یې هېر کړی خفه کېږئ ما مونږ ټول دنیا او منډه دنیا او منډه دنیا او منډه سار چې پاسو ځان هم او بچي هم دا سکول دی او دا کالج دی او دا یونیورسټي ده او دا پلان کې دا PhD ده او دا ډاکټري ده او د انجینرینګ د دې نه د خدای نه منې کوي لیکن د خدای خاطر وکړه خدای خو هم مه یې راوکړه نه د خدای بنده
وی دا ضروري سیزونه دي دا چا لري ویلي چې ضروري دي نو قرآن او خدای ضروري نه دی آخرت ضروري نه دی د دې ضرورت نه خو چې انکار نه دی کړی خو ټول بچي دی پسې ټول وروڼه دی پسې ټول خاندان هم دی دنیا پسې نو خدای له پکې یو خو پرېږده د خدای بنده اخر کې بس څه کوي چې الله له ورشي مرګ پسې بیا خطرناکه زندگی د قبر را روانه ده اوهو الله دې راته اسانه کړي ځکه خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابي دی عبدالله بن مسعود هغه وی زما لاس رسول الله مبارک ونیو زما لاس یې ونیوه نبی علیه السلام او ما ته څه وی وی سلور سیدونه به راته خول او کان یعلمهن سلور سیدونه دي سلور او داسې به راته خول لکه د قرآن صورت چې بسنګ رسول الله مبارک راته خو سلور کم دي اللهم انی اعوذ بک من النار خدای ستا په ذات د اور نه پناه غواړم دا وایه ګورې دویم به څه خو اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر وفي رواية من فتنة القبر خدای د قبر دا عذاب نه مې وساتې یوازې عذاب نه دی د غیبت دهشت دا ټول قسمونه د هغې نه مې وساتې اللهم انی اعوذ بک من فتنة المحیا والممات خدای د ژوند او مرګ د دواړو عذابونو نه مې وساتې واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال او خدای د دجال د فتنې نه مې وساتې دا به رسول الله مبارک دا سوالونه کول دا قبر عذاب خو بیا ډیر زیات خطرناک دی احیاء علوم الدین کې امام غزالی لیکلی دی عبدالله ابن عمر په لاره باندې روانو په لاره تلم یو قبر مقبره باندې تیر شوم د یو مقبرې قبر وشلېده دا صحابه د کشف خاوندانو دا د کرامت خاوندانو یو قبر وشلېده او یو سړی ته بار راووته او ما سره په لاس کې یو وړه مشکیزه وه د اوبو دا سړی چې بار راووت بل قبر وشلېده او هغه پسې یو بل سړی ورپسې راووته او دې سړي له په دې غاړه کې د اور قیزا چولې ده د اور او دا سړی دا لومبې ما ته وایي چې تندې مړ شوم ای مهرباني وکړه لږې شانتې اوبه راکړه لږې اوبه راکړه د تندې مړ شومه وایي هغه بل ما ته وایي چې ګورې اوبه وله ورنه کې چې ساس کې اوبه دله ورنه کې وی ویارېدم په هیبت وی چې مخکې لاړمه شپه شوه یو بوډی د کور مخکې ولاړه وه میلمه څه کوې مې زه خو په لاره ځم د شپې ځای مې نشته وی راځه موږ سره بیټک کې به شپه وکړې چې بیټک ته ننوتمه وی مخامخ د دوی کور سره قبرونه و د یو قبر نه اواز مې واورېده بول البول وما البول البول وما البول الشن ومشن بول بول څه شی دی مشک مشک څه شی دی د څه شی دی وی بوډۍ نه مې تپوس وکړه چې دا چغې ته اورې وی او دا څه وایي او دا څوک دي وی هغه راته وی چې دا زما خاوند دی په دې قبر کې خښ دی دا چغې زه په دې خپله اورمه دا څه چل دی دا چغې ولې وي دی خو وی البول وما البول بول بول څه شی دی الشن مشن مشک مشک څه شی دی وی دې ظالم چې متیا دې کولی او دس به یې نه وچو ما ورته د خدای ظالمه او دس وچوه ای ظالمه اوښم چې متیا دې کوي نو خپې یو طرف ته راغونډې کړي ای ظالمه سپیم چې متیا دې کوي دیوال ته خپه اوچته کړي ځان د خپلو بولو نه حتی لوسه ساتي ای ظالمه ګډه چیلم چې متیا دې کوي لږه ټیټه شي او ځان ساتي نو حیوانات سپې ځان ساتي د بولو نه دا خو فطري شي ځان ته ساته وي د به مړه پرېږده نیکبختې بول پکې راسي بول څه شی دی وی دا حقه شی دی چې اوس په قبر کې چغې وي البول وما البول بول څه شی دی حقه چغې زه اورمه او دا بل ټکي چې وي الشنو ومشن مشک مشک څه شی دی وی دا هم ظالمو ډېر بخیلو یو سړی راغی وی چې د تندې مړ شوم اوبه راکړه ظالم سره جام کې اوبه پرتې وې ولی ورنه کړې مړه مرمه تندې نه خدای خاطر وکړه اوبه را وی دغه مشک له ورشه د هغې نه اوبه وڅښه غریب چې مشک له منډې کړې چې د مشک خولې کوله وکړه هغه بې اوبو یو ساس کې اوبه پکې نه وې مسافر په قضای پرېوته او ساعت یې وخته مړ شو اوبه ورده کړې اوس هغه قبر کې چغې وي الشن ومشن مشک څه شو مشک مشک څه شی دی څه شو زمارونو دا یو شی د سره په قبر کې حسابېږي دې نیکي وکړه دا قبر کې حضرت عثمان
په مشکات شریف کې حدیث دی چې کله به په قبر تیر شو او به جړل دومره به وجړل چې اوښکې به یې لمدې ګیرې ته ورسېدې اوښکو به ګیره لمده کړه ملګري ورته وی تذکر الجنة والنار فلات وی جنت او اور یادې او جاړې نه او قبر ته چې کېنې نو بیا جاړې وی او ما د خپل محبوب نه اورېدلی دی چې ان القبر اول منزل من منازل الاخره دا د اخرت په منزلونو کې لومبی منزل دی که یو سړی دې کې بچ شو وروستو د دې نه اسانه ده او که دلته ګیر شو وروستو د دې نه سخته ده بیا دوه څیزونو باندې د مارونو رسول الله مبارک فرمایي د قبر عذاب دی ښه په څو څیزونو په دوو په لاره تېرېده نبي علیه السلام په دوو قبرونو ورتېر شو انهما لیعذبان دې دواړو ته په دې قبرونو کې عذاب میلاویږي وما یعذبان فی کبیر څه ډېر لوی څیز کې عذاب نه میلاویږي معمولي کار و دوی ته ځان ساتلی شو ډېره لویه خبره نه وه چې دوی ته ځان نشو ساتلی هر چې دا یو دی وکان یمشي بالنمیمه چغلي خورو چغلي د قبر چې څوک چغلي خور دی د قبر عذاب ته ځان ټینګ کي واما الاخر دا دویم چې و وکان لا یستنزه من البول بولو نه ځان نه ساتي ځکه علما لیکي چې چغلي او چې څوک د بولو نه ځان نه ساتي دا پتلون والا اکثر دا بار یو خو د ضرورت وي لکه پولیس کې دی فوج کې دی یا ضرورت دی دا خو پرېږده مسر نه به ترې وباسو هغوی خپل غریبانان خپل کوشش به کوي خو نن خو پتلون پیشن جوړ شوی دی په دې ایرپورټونو کې دا پتلون والا لیزان له یو شی جوړ کړي په هغې کې په ولاړه بول کوي متیازې کوي یقین په خدای وکړه چې څنګه مونږ ورته ګورو ښکاري چې څنګه متیازې وکړي بس را دې خوا شي او بس زنځیر راکاږي او روان شي نیم پتلون د متیازو ډک انګریزان تاسو ته ښکلی ښکاري دا تاسو ته ښه ښکاري خشته دا دین څخه بوی دی دې ته که لږ ورنږدې شوې څخه بوی دی قسم دې د رسول الله مبارک طریقو باندې عمل حسن پیدا کوي بول چې سړي په جامه پرېږدو که وجود پرېږدي بوی به کوي که به نه کوي مونږ ته پیغمبر وایي په ټوکله ځان پاک که په کاغذ ځان پاک که په لوټه ځان پاک که بیا ورپسې په اوبو ځان پاک که صفا سوتره به ګرځئ مونږ ته پیغمبر وایي مسواک مګه اور مانځلی مګه چې سار پاسې برش وکړې ماسخوتن چې بیا وده کېږي برش وایي ته د مازدیګر ورته چې خولې سره خوا کې درته خوله را نږدې کړي ته وایي ډېران کې چې خاښۍ والې ده ښه بینتې دي مونږ ته وایي شابه مسواک مګه رسول الله مبارک فرمایي زیاتی ویښته دې کټ کوه لاسونه ښه صفا کوه قهقهه کوه پودې ته بره اوبه راکاږه صفا سوتره به مونږ ته وایي په لوټه ځان پاک کې نو بیا ورپسې اوبه استعمالوه دې ټولو په کاغذونو ځان پاک کوي او هغه غول ورپورې ټول نښتي څښه بینتې روان دا ګنده خلک دی څښه شکل ته مه ګوره شکل ته هم که لږ ورنږدې شوې نو دا سرمنې دومره بدرنګه ده چې د حد نه وتې حسن ډول خشتوالی او خوشبو والی زما قسم په الله د رسول الله مبارک د سنتو په تابعدارۍ کې ده دا حسن نشته دا نور چې دوی څه کوي نو دا د قبر عذاب چغلی باندې د قبر عذاب میلاویږي قبر کې دننه خطرناک شی دی دا د چغلی په برکت چې څوک چغلي خور دی او څوک د بولو نه ځان نه ساتي هلته قبر کې به دواړو ته عذاب میلاویږي او چغلي ډېر خطرناک شی دی ښه زمارونو انتهایی خطرناک شی دی د چغلي خور په سبب که مرګ وشو د قاتل چې څومره ګناه کېږي دومره ګناه ورسره د دې چغلي خور هم وشو دومره ګناه د دې چغلي خور هم ورسره وشوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله نه نقل کې حدیث ترمذی شریف دی قدسی دی حدیث چې الله وایي چې زما دوستانو سره به دشمني نه کوي او که زما دوستانو سره چا دشمني وکړه ما د طرف نه اعلان جنگ دی نورونو خدای سره جنگ کولی شو نه علماء پسې خبرې به نه کړو د علماء بد به نه وایو الله پې خفه کېږي ځکه دې عالمانو د رسول الله مبارک مشن لاس کې اغېښتی دی او امت ته یې رسوي دې عالمانو حافظانو قاریانو قرآن او حدیث په لاس کې اغېښتی دي او امت پې پوهې امت ته یې رسوي دې پورې یو بله خبره ذهن ته رانه یو ملا طالب غوندې و ساده غوندې په لاره روان دی او خټې دي خټې یو جنټلمین ښځه په مخه کړې ده او واده روانه ده نو دم ځان ښه پالش کړی برش کړی دی او ښځې هم ښه ځان برش کړی پالش کړی
چې په لاره ځي نو دا ملا طالب غریب خو په لار روان دی، نه پروای جنت خو نه پروای دوزخ. چې خلاص شو نو په خټو کې خپلاړه چقل یې په ټس باندې په هغه جنټلمین په هغه ښځه ور پرېوت. چې ور پرېوتې هغه ټولې جامې د خټ ولړلې شوې. ښځې جنټلمین وی خدای داسې ټولې جامې پړونې برقص خا شو داسې. نو زمونږ دا سړی سم لږ باتوري خفه کېږي ما، خو د ښځې مخکې ګورې زمونږ لږې بوټې باتوري نور هم زیات دی. داسې ده که نه؟ په ښځه نه ګورې، په ښځه نه هغې ته ټینګې نه یې، دا ښځې مخکې لږه بل چاته. زه اکثر ویم زمونږ برید بار یو لیشتي او په کور کې دوه لیشتي. نو چې د ښځې ولیده چې په ښځه خو خټې ور پرېوتې، نو دې په جوش کې راغی ښځې ته ځان ښی چې شلق شو دغه ملا غریب یې په دا مخ و. ښه مضبوط تا خدای داسې کا او ګډېږي په لاره درونچاقې وې، هغه دې ټوله د خټو لړله. ما په قصد خو نه ده کړې، زه څه خبرم چې دلته ډنډو چې دی. وایي زه چې ځو هغه جنټلمین ښځې ته جامې بدلې کړو بیا به راوځو. او دا غریب روان دی مخمږي مخې تک سور، چې مخکې ته یو بازار باندې وره. نو بازار کې یو الوی و، د هغه الوی قانون به ده چې لومبی به هغه الوا پخه کړه، پی به یې ورسره ګرمول. نو چې څوک به لومبی ورغی نو په هغه به یې هغه الوا خوړه. نو دا غریب پې نیغ ورغی، څنګه ورغی د مخمږي الوا والا ورته وایي دلته راشه، ورغی کېنه په دې کرسۍ. پلیټ یې ورته د الوا ډک کړه او جام یې ورته پیو ډک کړه، ویې خوره. اوس دې لګیا دی هغه الوا خوري او په ګوټ سکي په خندا شو. ما دوکاندار ورته وایي دا خاندې وایي، ما دله الوا درکړه، جام پی درکړل او ته ما پورې خاند. وایي قسم دی که تا پورې خاندم. وایي څه پورې خاند؟ هسې وایي د الله دې خدایۍ ته خاندم. وی دا خدای کې څه دي؟ نو یو خوا سپېړې را کوي، بل خوا الواګانې را کوي. یو خوا سپېړې را کوي، بل خوا الواګانې را کوي. دې کې هغه جنټلمین چې کور ته لاړ، ښځې جامې بدلې یې بره پوړو ته وخت، پوړو نه خپې خویې د را پرېوت، سر د لاندې مړ شو. چې مړ شو ښځې وی هله شابه دا یو سړی په مخ و، یو ملا طالب، یو صوفي او هغه خیرې کړی دی. بس دې خواصې مړ شو خو نور غرق نه شو. شابه سړی راوانه، خلک د پسې لاړ. څنګه سړی داسې د یو څه مزېدار الوی په دوکان ناست دی او خوشحاله دی او الوان هم ټقو باسي او جام پیو نه هم ګوټو باسي. دا سړي ورغل، یعنې که سړی خو دې مړ که. خدای ته وګورئ، ما یې پسه مړ وی والم زه ما مړ که نه نوی خیره دې ورته وکړه خو مړ شو. ګوره دا ټکې دلته مسور وی ما نه دی وجلې، هغه ما له سپېړه راکړه، الله په ما خفه شو، هغه له یې سپېړه ورکړه. د هغه د سپېړې نه پس خو ما ته الوا میلو شوه او پی میلو شو، او د خدای د سپېړې نه پس پته نه لګي چې هغه ته به قبر کې نور څه میلاوي. زمارونو دا مې بنیاد دې خبرې دپاره وکړه. ګورئ چې نن علما او طالبان او حافظان په مخ د ځمکه مظلومه طبقه ده. ستا بچي ته په 2000 او په 3000 روپۍ دین ښایي. رښتیا ووایې نن سبا د چپړاسي څومره تنخوا ده؟ زه وایې اوس 60,000 نه کمه نشته، 15,000 او 10,000 روپۍ د چپړاسي تنخوا. بیا ورپسې د افسر به څونه، د کلرک به څونه، د سکول د استاد د پروفیسر به څومره. او زمونږ په مدرسه کې د غټ استاد تنخوا 6,000 7,000 8,000 نهایت 10,000 خوشه. او د دې حافظانو او د قاریانو په مدرسو کې 2,000 او 3,000 او 4,000 لا نشته، 2,000 او 3,000 تنخوا. او په دې 2,000 3,000 کې هم ورپسې خلک لګیا دي. تاله سکول حکومت جوړوي. سکول څوک جوړوي؟ جواب راکې. کالج څوک جوړوي؟ حکومت. یونیورسټي څوک جوړوي؟ حکومت. د بجلی بلې څوک ورکوي؟ حکومت. او زه جومات په چنده غونډو. زه سوال کوم خلکو ته، ای خدای مو بخښه جومات جوړېږي چنده راکړي. زه مدرسې له خیر غواړم، خیر. ای خدای مو بخښه مدرسه جوړېږي، مدرسه کې د استاد تنخوا پکار ده، مدرسه کې د بجلی بل پکار دی. او دا څه دپاره غواړم؟ دا دې دپاره زمان بچي شته، زه به هم پکې 2-3 تنخوا لم. دروغ نه ده. زمان بچي شته، زه به هم پکې 2-3 تنخوا لم. او ستا چې کم بچي حافظ دی، ستا بچي پښتونه، هغه له هم 2-3 تنخوا ورکوم، قرآن به ښایي.
د بل ګاونډي کم بچی چې حافظ او عالم دی هغه له به هم 2-3 زره تنخواه ورکوم او نو دا چې زه څومره سوال کوم سوال او دا خلکو نه غواړم دا څه دپاره غواړم چې ستا بچي نه خدای عالم جوړ کړي ستا د بچی نه خدای حافظ جوړ کړي او ستا د بچی نه خدای پاک قاري جوړ کړي نو سکول ته چې ته لېږې پرایویټ سکول ته رښتیا وایه پیسې ورکې که نه ورکې جواب راکړه او چې مدرسې ته موږ له رالیږې نو پیسې راکې نه موږ ورته بجلي هم ورکوو موږ ورته د اوبو انتظام هم کړی دی موږ ورته د پوړ انتظام هم کړی دی موږ ورته د پکي انتظام هم کړی دی موږ ورله کتابونه هم ورکوو مونږ یې ځان ته به رانږدې کوو ښکلو یې ما او بیا هم ماله نه رالیږې بیا هم هغه خلک ښه شو ملا خراب شو بیا هم هغې خلکو پسې غاړې ورکې او ملا پسې کنځل کې نو پته ولګېده چې ته د خدای او د دین او د قرآن دشمن یې بیا چې دغه ملا ستا بچي ته خیراتي سبق ښایي سوال کوي چل والا غواړي جومات والا جوړوي چې ستا بچې پکې منځ وکړي قالین والا په سوال علی چې ستا بچې په قالین منځ وکړي پکې او د بجلۍ او د ګیس انتظام والا کوي 2 روپۍ پیس ته نه نالي نو ملا بیا هم خراب سړی شي رښتیا ووایه دا خبره چې څوک ملیانو پسې لګیا دي دا د انصاف خبرې دي که د بې انصافۍ تاسو جواب راکړئ دا بې انصافي څه ګناه کړې ده ملا صاحب ستا لور ته وایي چې بورقه په سر کا صادر په سر کا نو دا خو خپل لور ته مې ستا هغې ته دا خو ستا یا محفوظوي تا ته غیبت مه کوه تا ته که ته وی دی په خپله کوي نو یار اورې زه خو هم ستا د معاشرې نه پیدا یم که نو خو دې کوي نه چې اوبه راوباسې یو پیو کې متیا دې پرتې وي پلیت دی که پاک دی وایه پلیت دی که نه خراب دی که نه شملې به یې څنګه خرابې او کوچ به یې څنګه او غوړي به یې څنګه نو خو د دغه معاشرې نه ټول پیدا دي دغې نه پیدا دي څه بار نه خو ملا خو اسمان نه نه راغلی حافظ خود اسمان نه دی پروت قاری خو ستا به چیرې ستا نوسې دی ستا وارث ستا راترز دی صرف دومره به دی به د دین ښیي دی به منځونه کوي دی به روجې نیسي دی به زکات ورکوي که پې فرض دی دی به خلکو ته ښه اخلاق ښیي تا به پوهیږي زما وروڼو بنیاد زما د خبرې مقصد څه دی تاسو به زما د دې ټولې خبرې مقصد په ذهن کې اچولې څه دی موږ وایو چې د خلکو نه خدای عالمان جوړ کړي خدای دې ستاسو بچي عالمان که ته نه غواړې زه غواړم چې خدای د ستا بچو نه پیغمبر علیه السلام وارثان جوړ کړي او ستاسو بچي د خدای حافظان کړي او ستاسو بچي د خدای قاریان کړي خو موږ د خدای نه غواړو که نه موږ وایو راولې دا علم په دې ملا پسې انتقال نه دی دا حفظ په دې حافظ او د قاري پسې انتقال نه دی او شکر دی د خدای فضل موږ د ټول وایو الحمدلله چې نور کله به زموږ په دې علاقو کې جوماتونو که کم امامانو د کم ځای به افغانستان روز باباجي سره زموږ ستاسو یاد دي که نه د مشر ټول افغانیان دو د باجوړ به پخوا نه هلته کې د علم دوستي خلک و د دیر به پخوا نه هلته کې علم دوست خلک دی د وزیرستان به پخوا نه هلته کې علم دوست خلک دی د سوات به پخوا نه هلته علم دوست خلک دی اوس د خدای فضل دی زموږ په هر کلي کې او په هره محله کې دومره عالمان دي چې زموږ د خپلو پښتنو نه پیدا دي شکر الحمدلله تاسو ته یاد دی ما ته پته را زمونږ په ټول کلي کې 2 حافظانو زمونږ په کلي کې څو یو زمونږ د قاسم خیل حافظ صاحب مولانا حافظ حبیب الرحمن صاحب الله دې ولا روغ صحت ورکړي چې بیمار او یو زمونږ د هغه ترزوی مولانا محمد اسرائیل صاحب اسرائیل استاد صاحب د تاسو دا خټ دا 2 حافظان بس په ټول کلي کې او د جوړې حافظ صاحب بدل ته موږ راوسته او باباجي پې زموږ ختم کو یاد دي ستاسو ته دغه 3 حافظان یو د بار 2 دی او نمبر به پې نو د 3 شپو ختم دلته بل قسم په خدای قسم مې راته جومات کې وخوړه که نن زه په خپلو تورنګزو کې حافظان شمېرلی شم الحمدلله نن 2 حافظان دي چې د ختم نمبر یې نه راځي او زموږ په کلي کې خپل کلي کې عالمان خدای څومره کړل ټول وای الحمدلله دارنګې په عمرزو کې په میرو کې په عثمانزو کې په 400 پېښور باړه او په ټول ملک کې الله عالمان ډېر کړل داسې نه ده شیطان چې څونه مقابله کوي د مسلمانانو په زړه کې د دین جذبه هم الله پیدا کوي په زمانو په خپلو بچو علم وکړئ ښه او خپل بچي حافظان کې او په ډوډۍ مه یېرېږئ ډوډۍ د چا په لاس کې ده هلکه ډوډۍ به څوک ورکوي الله به ورکوي دا بشیر جان دی
په سترګو نابینا دی، معذوره دی دا غریب، معذوره دی د وجود نه. او نه پټې شته او نه پوله شته او نه تجارت شته او صرف د رسول الله مبارک مدح وی مرکه ناتونه وی. قسم په خدای چې د ډوډۍ به د ډېرو خانانو نه خشتی، دا د حقیقت دی، د ډېرو خلکو نه خشتی. او ښکلی پاک ساک خدای پاک دی ګرځی او یو ته مخکې رواني یو ته وروسته رواني. او موټر د خپل نشته خو کمبخت بې موټر نه خپل ځمکې ته نه کوزي، ټول ورځ په موټر کې ګرځي، پردی موټر دی، پردی خپلې نشته. خو والله که د کور نه وځي دی ملکه کور انګړ ته موټر کې خېجي کمال وایه ځه کله کور کې در نه کوزي. که پېښور ته ځي د کور نه موټر کې هلته ورته ښه نقد ولاړي، دلته راځي موټر کې کم خوا ځي. زه ورته یم د خدای بنده لږ پیاده هم ګرځه، وایي پیاده نه شم ګرځی. یعنې ټوله ورځ په څلورو پایو دی خدای ګرځوي. دا رزق او د عزت د چا لاس کې دی وایه؟ د الله لاس کې دی، دا د خدای په لاس کې دی. نورونو خدای ته به ځان نږدې کړو، او صبر علی الله راځي. یو سړي چې ته یو کاڼی وموند، کاڼی که ته بره تللی غرونو وطن ته په دې اوړي کې خلک ځي، یو غر کې کاڼی وموند ډېر ښایسته ښکلې واقعي کې دی غر کې، او یا په دې سیندونو کې تاسو وګورئ نو بعضې پکې ډېر ښایسته ښایسته ښکلې ښکلې کاڼي. کاڼی راوچت که چېرې دا خو ډېر مزېدار کاڼی دی، المارۍ کې به کېدم شیشه کې ډیکوریشن پیس بشي. یره ویړه المارۍ کې کېښو په شوکیس کې چې میلمانه به یې م راتل نو کاڼی به ورته ښاو. نو دا کاڼی مې لکه څنګه ښکلې کاڼی ټوله مزېدار. نو یو ځل یې میلمانه راغلي و کاڼی ورته ښاو، ناګهانه چې ټس شو کاڼی د ځمکې له راغی فرش له. چې راغی پریشانه خو شو چې خدایه کاڼی ځمکې له لار مات شو ډکری شو. خو چې کاڼي ته یې وکتل نو د کاڼي د مین نه چینجي راووته، کاڼي د من نه ور په کاڼي کې دننه روزي رسان څوک الله. یو ملګري خبره کوله چې یو ملګري په کوټه کې اوسېده پاتې کېده، نو د و د لاهور نو د کوټې نه راته لاهور ته په هوایي جهاز کې. نو چې څنګه ایرپورټ ته لاړ او جهاز کې دی کېناستېده، نو د ماشومان نینې ولې د پلار راواغېستې. دا ماشومان خو روانکار یې غنینې به یې خوړې مو داسې به یې بره ویشتې راویشتې. ناګهانه یو نینې د پودې ته لاړه، چې پودې ته لاړه چې ګوتې وردنه کړې هغه نوره بره شوه، چې دوی له ډوله نوره بره شوه. ماشوم چغې کړې خدایه اوس څوک و؟ جس خو ته یې سارېدی نه شي. خو دې پلار یې دې مور ته وویل چې داسې کار دی که دې اوس مونږ هسپتال ته بوځو ډاکټر لا په دې څونه وخت لګي نو دونه ساعت کې دا جز لاهور ته رسي، خو نیمه ګنټه کې رسي. اوس به مونږ ځو ایرپورټ نه هسپتال ته او بیا نو بس نیمه ګنټه کې لاهور ته رسي، بس لاهور کې به هسپتال ته فوري بوځو دا دانه به تېرو بس. ماشوم یې څه قلار را قلار که او چې څنګه وی په لاهور ایرپورټ کوز شو او تلو هسپتال ته لار کې مو خپله بنګله د خپل کور دی، نو هلته مو سامان کېښو چې د اورېږه د کور کې دا سامان کېدو او هسپتال ته دا ماشوم ورسو چې دا دانه ترې وباسي. او کور ته وردننه شو څنګه سامان هم کېښوده، نو دې ماشوم انټوشې وکړو. او چې انټوشې وکړو نو هغه نینه تې لاندې په ځمکه پرېوته، او چې پرېوته نو یو چرګې رامنډه کړه، هغه نینې اوچته کړه او په خوله کې یې واچولو تېره یې کړه. ما وی ګوره د کوټې نه رب العالمین د دې چرګې دپاره دا نینه مقرر کړې وه چې دا به دا چرګه خوري، او نینه په کوټه کې وه. نو خدای والا د ماشوم په پوزه کې راورسوله. کوم رزق چې د انسان دپاره مقرر وي کوم رزق، قسم په خدای حقه روزي رزق به والا خدای ورکړي. زما خپله چې شمدید واقعه درته ویل، یو ځل زمونږ دا غټ پول چې دی، دا غټ پول د دې نه د خرې ریړه ټرک وواله او لاندې پرېوته. بوږه خوا د بیټک مخې ته ناست و، یو ډخ شو، خلکو یې هو هغه د اکسیډنټ وشو. موږ هم رامنډې کړې، چې رامنډې هم کړې. اوس د خرې ریړه ده، خره پکې ده مخکې، او ټرک والې و او نیغې په دې جنګلو د پاسه دې کندې ته لاندې دې اوبو ته راوغورځوله. سړی دې خدای بچ کړ. خلکو په سړی کته، سړی خوا ولاړ وي، زه خدای بچ کړم. چې ما هغه دغه ته وکتل هغه خرې ریړې ته، د هغې پلونه ماتو، دا پلونه یې ماتو، او خره په اوبو کې ولاړه وه او بیس کړې.
مزیدار اوبو کې ولاړ ته وبس کې دنیا دې په تماشه شوه او خلک په سوچ کې پرېوتل او بېوقوفې ته لګې لاندې وبس کې. یعنې الله بادشاه هغې له دغه وخت د اوبه مقرر کړی او د اوبو منځ یې والا مقرر کړی. یو سړي راته بیا عجیبه قصه وکړه. دا بیان مې یو ځای کې وکړ. یو سړي راته قصه وکړه. وایي چې زه راته خپل چشم دید وی وایي په موټر کې روان و. ډرایور چې دی نو هغه ستړی دی، ټول ورځ یې مدل کړی دی، ټالی وایي. نو ډرایور ته مې وویل چې هلکه داسې کار دی چې یو هوټل سره ودرېږه چې پیالې چای مسکو ته به هم په دې مخ لاس اوبه واچوې نه چې اکسیډنټ ولشي. وی ښه. وی دې درمیان کې د دې موټروی ځای کې یو جال چې ته بشنېدلی و سپی راغی. ډس کې د موږ دې ګاډي وو. داسې مضبوط درزی و که داسې مضبوطه چې موږ سپی خو مړ دی او ګاډي بیا څونه خراب کړي. خو دې ډرایور ګاډی قابو کړه. ما هلکه ودروه ګاډي. زه بس وي چې څه وشو نو اوس که ودروم نو څه روان یو تقریبا 200 کیلومیټره مزل چې مو وکړ نو هوټل راغی. مې ودرېږه دې هوټل ته. خوب دردیدم کمبخته سپی خو دې و چې د مونږ وانړی. وایي چې هلته هوټل سره سین ودرېدو او مونږ د ګاډي نه کوز شو، ګورو چې کم ځای ګاډي لګېدلی دی او سپي والی دی. چې سین کوز شو وکتو نو هغه سپي د ګاډي بمپر کې نښتی و او چې ودرېد ګاډي منډه یې کړی او چې منډه یې کړې د هغه هوټل کې چې کومه ککره خوراک مراک پروت وي په هغې ونښته هغې خوراک شروع وکړ. اخو خدایا د دې سپیډ پلان دې وخت کې هلته رزق مقرر و نو خدای په وی آی پي موټر کې ولا راورسد. رونو دلیل به نه وایو، د خدای خبره به منو. که ډېر دلایل مو وایو نو د خدای خبره به منو. او الله څه وایي وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها. چې څومره مخلوق دی د دې ټولو رزق زه ورکو، د دې روزي زه پیدا کو. روزي رسانې دی، رزق د خدای په لاس کې دی، روزي رسان الله دی. او چې څومره د خدای مقرر کړي د حقه به خورې، د هغې نه زیاته نشي خوړی. که تا ته 5 منه اوړه ډوډۍ کي او 2 منه چرګان درته کېږي او یو من در سره کبان هم کېږي او مختلف څیزونه، او چې کم شی مقرر دی هغه به خورې، والله که د هغې نه زیاته وخوړی شي. دغه ستا دپاره مقرر. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د حضور پاک مبارک حدیث ته رسول الله مبارک فرمای چې بلکې قرآن شریف آیت برته ویم الا ان نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، چې کم نفس لکم شي له څونه روزي مقرر ده الا به مري چې هغه وخوري. چې یو نوړی روزي یې په مخ د ځمکه پاتې نه به مري، الا به مري چې هغه خپله نوړی روزي وخوري. او خدای پاک داسې هم کولی شي چې ستا د خولې لی راورسوي، خو داسې کوي نه. دنیا د اسبابو زیر تالی لاس پې درکړي چې منډه ترړه به وی او ځان له به را پیدا کې، ګنې داسې هم کولی شي. او د هغې مثال هم وره. یو سړی و هغه کې د مولا صاحب نه دغسې تقریر وورو چې روزي رسان خدای دی. وی خدای کې د خولې له دې رالني را دننه کړې که نه چې شخوند به هم پې ونه وه. نو خدای کولی چې خو داسې الله کوي نه که نه. نو اوس کور ناست دی او لوږه پرې ورو راله، هلک یې سوچ کوي چې دلته خو اوږې شمه کیټه بدل کوي، دا بچي به خامخا راځي وایي چې خوره مجبورۍ به مې. نو راشه بار وځه. د دریاب په غاړه بار یو جونګړه وه، هغې کې دیره شو او په دغه سوچ دی چې خدای دې خولې له دې نې راوړې نه به خورم. چې ته څومره چې غله دي نو هغه غلا کړې وه، چې غلا کړې وه شپه ده او پیزول شو، باران شو، دی رالل چې دا غلا تقسیمو. چې ویې کتل جونګړه ده، په هغه جونګړه کې وردن نه شو چې باران نه ځان بچ کړي. چې جونګړه کې وردن نه شو، چې ویې کتل سړی پکې اوس پروت دی. خدای پاکه دا سړی څوک دی چې ژوندی ورته بله کړه او سړی پروت دی او غریب داسې دی چې بس د کار اوتی دی. اوس ځکه څومره دې ډوډۍ نشته، نو بس کې نه ډوډۍ خوري.
د غلو هغه باچا هغه ملګرو ته وایي چې دا سړی خو داسې دی لکه چې ناجوړه دی یار څه چل چې دی مري خو که سبا چې ته مونږ په غلا کې ونیوي نو دا به هم په مونږ تینې چې دا هم جوړ تاسو وجلی دی دا خدای بنده دی خو لکه ډوډۍ وله ورکړو ته ته ډوډۍ ورکړه چې لکه ډوډۍ خورا ډوډۍ کم دی خو وایي چې خولې له به خدای رارسې اخره کې د غلو هغه سردار وایي چې دا سړی یخني شوې ده او دله څه نرم شی پخول غواړي الوی وله پخه کړه هم نه خوري هلکه وي اور ورته بل کې یو پوټی ګرم شي اور یې ورته بل که ګرم یې که بیا وخوره بیا نه خوري او د غلو هغه سردار وي داسې کار کوو چې دا خوله وله واځو په زور دا څاروی نه څاروی چې ناجوړه شي که نه او خوراک نه خوري دا مالک وله په زور په خوله کې وردن نه کوي وایي چې لږ یې جامې وړقي په خپله به ټیک شي نو دا خوله وله په زور کولاوو او په زور وله خوراک ورکو که لږ یې جامې وګرځېدې بیا به په خپله خوري خدای اوس خوله سینګ کولو کو نه چاړې ته یې ګوتې کړې شونډې وله اوچتې کړو چاړه وله خوله کې منډو کې دا غاښونو له زور ورکو دا خوله کوله وکړو خو چې دا چلې وکړو دی په خندا شو چې وی خندل هغه د غلو سردار ورته ستا خدای بې خو ما سه کوته کوته یې ګوتې کړې اوس دې اوس دې ډډې په ډډې اړو چې دا مازدیګر دی وو چې ته به مونږ نخرې کې کله د ګرمه اور درته بلو کله د یخ خوراک پخو کله ګرم کله نرم او به مونږ پورې خنداګانې کې په ټیک ټاک یې ونه خوري هورېږه چې اوس دې برابر هغه ورته په قلار کښېنې ما خدای سره دا وعده کړی و چې خدای تر څو دې خولې له دې نیر او رشوان به هم پې نه وامه نو ځکه مې نه خوړه او اوس خندا راغله که ما له خندا نه وي راغلې که نه نو تاسو دا انوړی زما په دا خوله کې رامانډله زما وروڼو یقیني خبره ده زه خو به زه پټې وکرم دا مرغۍ خو پټې نه کوي زه خو به دوکان کې کښېنم کارخانه کې به کښېنم دفتر کې به کښېنم ځان له به پیسې به وګټم نو دا څاروي په کم دفتر کې ناست دي د دوی کم دی پیلپون ته ناست دي دا دوی دا کم څاروي پکې ستا د هیلث سیکرټري دی یا د تعلیم ډایرکټر جرنل دی روزي خدای ورکوي روزي رسان الله دی او چې څومره مقرر کړی دا اوس موږ له لږه مقرر کړی دا بشیر جان له ډېره نو موږ ورسره ولې بوغوز وکړو ده ته کله مې ویل لږه کمه خوره دی وایي زه کمه ولې وخورم چې خدای راکوي نو ولې وخورم چې څومره راکوي هغه مره به یې خورم خو یو شی پکې شته ګورې ښه هارون الرشید بادشاه له یو پادري عیسائی پادري راغی نو هارون الرشید بادشاه ته عیسائی پادري وایي وی بادشاه سلامت ستاسو قرآن کې تاسو وایي چې هر څه شته وی او بالکل زمون قرآن کې هر څه شته نو وی د طب او د عیسائی پادري طبیب و حکیمو د دې طب او د ډاکټرۍ څه اصول پکې شته او که نشته دا راته وښایه ستاسو په قرآن کې هارون الرشید بادشاه یو عالم راوغوښت وی دا عیسائی پادري دی او حکیم هم دی او دی وی چې ما ته په خپل قرآن کې د طب او د ډاکټرۍ اصول وښایه مولانا صاحب ورته وایي شته که نه وایي څه دي وی قرآن شریف کې الله فرمایي چې کلو واشربو ولا تسرفو خوراک هم کوئ څښاک هم کوئ خو ډېر نه لږ لږ کوئ او دا حقیقت دی ما ته یو ډاکټر په خپله وی یو ډاکټر له تللی وم نو ما ته مولانا صاحب چې څومره خوراک خوري په یو ځل یې مه خوره لږ خوره سار لږ وخوره بیا خیر دی 9 بجې بیا وخوره 11 بجې بیا وخوره 3 بجې بیا وخوره مازدیګر بیا وخوره دروازې 15 ځله او 6 ځله دا تقسیم که دا خوراک او په یو ځل معده مه ډکوه خېټه مه ډکوه لږه خوره دارنګې اوبه لږې څښه په یو ځل ډېرې زیاتې مه څښه نو هغه حکیم ورته وایي هغه عیسایي وی قسم دي چې ستاسو قرآن کوم اصول ښوولي دي او په دې اصول یو انسان عمل وکړي نو د ده هېڅ قسمه طب ته او علاج ته او ډاکټرۍ ته به ضرورت نه راځي نو بشیر جانه ګورې دا یو ټکي پکې واوره په یو ځل به ډېره نه خورې لږه به خورې لږه او بیا ورته هغه حکیم وایي وی ستاسو پیغمبر د طب متعلق څه ویلي دي وی د مونږ پیغمبر علیه السلام د طب متعلق 2 خبرې کړې دي یو دا چې المعدة حوض البدن
د انسان دا معده د دې بدن ټینکې د ټینکه حوض به خلک صفا ساتي کې به نه ساتي معده به صفا ساتي حوض ته خلک پاکې اوبه ورچوي پلیتې ګنده ورته نه اچوي معدې ته به پاک او صفا خوراک ورچوي حوض به ډېر زیات نه ډکوي ونه شلېږي غاړه ونه شلېږي اوبه ترې توی نه شي معده به ډېره نه ډکوي او د دې حوض نه نلکې خورې شوي دي ګیر چاپېره حوض پاکي نلکو کې به صفا اوبه ځي نو چې معده پاکي نو په رګونو کې به صفا خوراک روانوي او زمونږ پیغمبر یو دویمه خبره هم کړې ده هغه دا الوقایة خیر چې د علاج نه پرهیز بهتر شی دی واقعي کې یو سړی د بلډ پرشر بیماري او دې د ورځې 10 ګولۍ سهار او 10 ماښام پورې خو د مال کې او د غوړو نه پرهیز نه کوي دې به ټیک شي چرېم د شوګر بیمار دی او دې ښه د شوګر ګولۍ خوري خوالته کې لګیا دی ښه ترسکون هم خوري او غوزیال هم خوري او غوړ هم خوري او خواږه هم خوري کوم ځای جوړېږي او که د صرف او صرف پرهیز وکړو داریو نه خورو نو بیا جوړېږي یاره وي ستاسو پیغمبر هم کې د طب متعلق اصول ښوولي دي چې په دې اصولو چې عمل وکړو دله کوم څیز نه دی مناسب او د هغې نه پرهیز وکړو څوک به چرې نه جوړه نه شي نو دوه خبرې شوې یو دا چې روزي د الله په لاس کې ده او چې څومره چاله مقرر کړی ده او په کوم ځای کې وله مقرر کړی ده حقه روزي به خوري د هغې نه زیاته نه شي خوړی او دویم دا چې په رزق خوړلو کې په اوبو خوړلو کې اسراف به نه کوې زیاته به نه خورې د ډېرو قیمت شی به هم نه خورې که خورې کله کله به خورې همیشه به نه خورې اسرافونه په خوراک کې به هم نه کوې او په څښاک کې به هم نه کوې نو صحت به دې مخي په سنتو به دې عمل او لویه خبره په سنتو عمل ده ګورې چې الله خوشحاله کړي د الله رسول خوشحاله شي نو خوراک کم او دا یقین ساتل چې روزي رسان خدای دی رزق به خدای راکړي دا خو د اسبابو له دکان به کې دا خو اسباب دي ځمکه به کرې نوکري به کې مزدوري به کې خو یقین به په دې نه ساتي چې دا روزي په دې کې ده یقین به په چا ساتي د هغې فایده به سي چې د مانځه وخت شي نو دکان به بندې به په دکان یقین نه ستوري خپل مانځه له ځم د مانځه ټیم دی ښه په وخت ده یو 4 رکعته مخکې نفل کوه بیا خپل فرض مونځ کوه بس او که چېرته د مور ضرورت شو د پلار ضرورت شو هغه له منډه وی بندوه دکان د بل ملګري څه حاجت پېښ شو په دکان او په کارخان بعضې خلک یې سار کې وځي تر ماسخوتنه پورې پکې ناست دي مونځ هم ورپسې پرېږدي د یار دوست ملاقات هم ورپسې پرېږدي د مور پلار خدمت هم ورپسې پرېږدي غم خادم ورپسې پرېږدي ولې چې دکانداري خرابېږي چې کارخانه نو یقین په دې مه ساته دا د رزق مور نه ده رزق خدای ورکوي دا ظاهري سبب د استعمالوه خو پکې خدای مه پرېږده رسول پکې مه پرېږده یار دوست پکې مه پرېږده د مور پلار خدمت پکې مه پرېږده مونځ پکې مه پرېږده دا ستا اصول شو د حضرت امام مالک رحمت الله علیه نه چا تپوس وکړو چې توکل څه ته وایي امام مالک صاحب وی چې دنیا کې څومره تکلیفونه او ضررونه مخلوق ته رسیږي دا یقین کول چې دا د الله د طرف نه دی او که ټول مخلوق غواړي چې چا ته تکلیف ونه رسي او الله وایي چې نه زه رسول غواړم نو ټول مخلوق د خدای په لار کې رکاوټ نشي جوړېدی او چې څومره مخلوق ته فایده رسي او نفع رسي نو دا یقین کول چې دا هم د الله د طرف نه دی او که دا ټول مخلوق را یوځای شي او چې خدای چاته فایده رسي دا به بندو نو د خدای هغه فایده نشي بندولی دا امام مالک صاحب وایي او بعینه د الله د کتاب هم دقسې وینا ده وان یمسسک الله بدر فلا کاشف له الا هو که تا ته الله ضرر رسول غواړي نو دا ضرر بل څوک نشي ختمولی دا به الله ختموي الله درته ضرر راورسوي بل څوک نشي لرکولی او که تا ته وان یردک بخیر فلا رد لفضله او که تا ته الله پاک خیر رسول غواړي نو د خدای دا خیر بل څوک نشي بندولی او 13 جمعه مې درته ویلي چې موږ به اسباب استعمالو ډوډۍ به هم خورو اوبه به هم څښو دنیا د اسبابو ځای دی لاس به هم استعمالو خپه به هم استعمالو دم به هم کوو تعویز به هم کوو خو دا به نه وایو چې زه د ډاکټر جوړ کړم ډوډۍ موړ کړم دا به نه وایو چې زه د دارو جوړ کړم موږ به وایو چې په دې ټولو څیزونو کې فایده الله چي اثر پکې الله چي
او چې الله وغواړي نو ډوډۍ به خورې مړېږي به نه، اوبه به څکې تنده به دې نه ختمېږي، علاج به کې جوړېږي به نه. او چې الله وغواړي نو حضرت ابراهیم علیه السلام یې په اور کې هم بچ کړی دی. دغه رنګې د ډوډۍ مسله هم ده چې چاله خدای وس نی ورکړی هغه له خدای بې وس هم ورکوي، چې چاله خدای وس ورکړي یا به خپل وس استعمالوي نتیجه به پیل لیږدي. حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې زه او نبی علیه السلام په لاره تېرېدو، وی په اونه کې یو مرغۍ ناسته وه، رسول الله مبارک او دا مرغۍ په سترګو ړنده وه. د ړندې مرغۍ پته لګي د سترګو چې دی انسان نینی، خو چې کش به یې واورېده نو ټوپ پې کړې او انسان یې نه لیده. خو به هر کیف مونږ به دا خپل پریدو. نبی علیه السلام وفرمایل ای انسه دا مرغۍ ړنده ده. او تا ته پته ده چې دا مرغۍ څه وایي؟ دا په سترګو ړنده ده، تا ته پته ده چې دا څه وایي؟ ما وی نه الله، نه د الله رسوله نه ما ته پته نشته دی. وی دا مرغۍ وایي چې الله ته خو ډېر انصافدار یې، الله ته خو د انصاف کارونه کې، خوره به زما خو سترګې ړندې دي، زه به خوراک سره څه کوم. واقعي کې مرغۍ وي او سترګې ړندې وي نو دا خو خوراک نه چې دانې ته مخ وکړه ورښکته کړي او ټک پې وچلی. اوس میږی دی دا هغه په بین معلوم کړي، بین پسې به لاړ شي. مرغۍ خو په بین شی نشي معلومولی، هغې په سترګو اینی او چې کم شی ورته په سترګو ښکاره شي نو مخوکه ورپسې ورښکته کړي او ټک وله ورکړي اوچته کړي. نو دا مرغۍ وایي رسول الله مبارک فرمایي چې انس وایي ما ته یې ووایي چې دا مرغۍ چې کومې چغې وایي په دې پوهېږې نه، دا وایي چې الله ته خو ډېر د انصاف خاوند دی، خو ربه زما خو نظر نه لګي نو زه به روزي د کم ځای نه کوم. وی چې دا خبره حضور پاک وکړه، د مرغۍ ته مونږ کتل، یو مولخ راغی د مرغۍ د مخوکې ته ډېر رانږدې شو او مرغۍ خوله وازه کړه او دا مولخ یې په دا خوله کې وردننه شو او مرغۍ خوله بنده کړه او مولخ یې تېر کړه. نو بیا د مرغۍ سندره ووایي الله. وی حضور پاک بیا ما ته وفرمایل چې انسه اوس دا څه وایي پوهېږې پې؟ ما وی نه د الله رسوله. وی دا مرغۍ وایي چې ومن یتوکل علی الله فهو حسبه، چې څوک په خدای اعتماد وکړي الله والا کافي دی. د قرآن دا آیت دی مرغۍ وایي چې څوک هم په الله اعتماد وکړي فهو حسبه الله والا کافي دی. یقینا زما وروڼو مونږ وایو دا روزي دکان کې ده، دا په زمیندارۍ کې ده، دا زما د لاس کې ده، که دا ما د لاس باندې تخم ونه نسته نو ما له غنم نشته. دا زما په دې منډو ترړو کې ده، که دا منډې ترړې مې ونه والې روزي نشته. بېشک ته به لاس هم استعمالوې، ته به تخم هم کرې، ته به دکانداري هم کې، ته به نوکري هم کې، ته به دکان نه منډې وې، تجارت له به منډې وې، خو روزي په دې کې نه ده، روزي د خدای په اختیار کې ده. ګنې ډېر دکانداران به درته وښیمه چې یو دی دکانو کې وی نه چلېږي، تاوان مې وکړه بل دی ته یوسي، بیا وی نه چلېږي تاوان یې وکړه بل دی ته یوړو. او ډېر زمیندار به درته وښیم چې فصل یې کرلی دی، پې سیلاب راغلی دی، پې ګلی راغلی دی، سم پکې نشته. او ډېر تاجران به درته وښیمه چې د هغې تجارت به کوټی، او ډېر خلک به درته وښیم چې کور نه به رواني ډیوټی له په دا لاس کې به په دا خپه کې به پالج راشي او کور ته به د بل په اوږه راشي. د لاسو کې طاقت الله پیدا کړی دی، په دې ځمکه کې د زرغونتیا طاقت الله پیدا کړی دی. دا په کومو خپو چې ته ډیوټی له ځې په دې خپو کې دا طاقت رب العالمین پیدا کړی دی. او کومو سترګو باندې چې ته ګورې چې دا شی اخلم دا د فایدې دی او دا شی اخلم دا د تاوان دی. تاجر سوداګر ته دا پته لګي دا د فایدې شی دی او دا د تاوان شی دی. دا عقل او سوچ او فکر دله رب العالمین درکړی دی او دا سترګې دله خدای درکړی دی. یو نیک سړی په لاره روان دی او یو متکبر انسان په اس سور دی، کبرجن په اس سور دی، اس هم ډېر قیمتي دی. او چې په دا لاره ځي نو یو چال سره ځي، یو خلک ته څوک یو خوا منډې وایي، څوک ته بل خوا منډې وایي. او د ده د انداز د دې شاه سوار د کبر دی، د لویې دی. دا نیک انسان، دا ملا صاحب، دا عالم دی ورته وایي ای برخوردار ودرېږه. هغه ته چا ویلي شو چې ودرېږه؟ هغه هم سوچ وکړه چې دا ملا صاحب د پټکي والا
خیره راته ونه کي ودرېده څه وی وی ته څوک یې وی زه د بادشاه غلام وی بادشاه ته د نزدېکت هم شته که هسې غلام یې ځکه څوک غلام په څوکۍ ولاړ د دروازې څوک په بار پټو کې خدمت کوي نزدېکت ته مو ته شته او که نه هسې وی غلام یم وی نه د بادشاه ډېر نږدې خادم دی نږدې وی څه مطلب څنګه نږدې یې څه مطلب وی زه دومره بادشاه ته نږدې ما دومره نږدې چې دی یوازې نو بې زه ورسره یم بل څوک نه چې دی یوازې زه ورسره یم زه یې مدد کوم چې دی اوږي شي زه وله ډوډۍ راوړم چې دی تږي شي زه وله اوبه راوړم چې دی اوده شي زه یې څوکی کوم چې رادا جد پیښ شي زه ورمنډه وام دومره نږدې دی یوازې زه ورمنډه وام زه حاجت پوره کوم اوږې شو ډوډۍ زه ورکوم تږي شو به زه ورکوم بیمار شو علاج وله زه کوم او د ده ساجت نو اوله زه پوره کوم چې اوده شي بیا زه څوکی کوم چې اوده شي سر باندې زه ولاړ یم څوکی زه کوم دومره نږدې ما او چې چېرته غلطي ده نه وشي بیا سي وی بیا راته غصه کوي چې غلطي وشي نو غصه را کوي څپېړه م راکړي او که قصدن دی خلاف ورزي وکړه بیا څه کوي وی بیا مضبوطه سزا را کوي او وی دروازې درته په ښه نظر ګوري وی او درې ټیمه راته ډېر په ښکلې نظر ګوري سهار راته په ډېر ښکلې نظر وګوري غرمه راته په ډېر ښکلې نظر وګوري وخاندي ماسخوتن بیا راته په ډېر ښکلې نظر وګوري وخاندي د عالم ورته وایي د شاه سوار ته وایي ښه دا خو ستا او ستا د مولا ستا او ستا د سودار معامله ده زما او د سردار مو سوره زما سردار ستا سردار چې یوازې نو ته ورسره او زما سردار چې زه یوازې ما سره چې یوازې ما نو ما سره ما نه پرېږدي یوازې ما سره مدد کوي ستا سردار چې اوږي شي ته ډوډۍ ورکوې زما سردار چې زه اوږې شم ما له ډوډۍ راکوې ستا سردار چې تږي شي ته وله اوبه ورکوې زما سردار چې زه تږي شم ما له اوبه راکوي ستا سردار چې اوده شي نو ته پیره ورکوې څوکی یې کوې زما سردار چې اوده شم زما پیره کوي ستا سردار ته چې حاجت پیښ شي ته وله حاجت پوره کوې زما سردار چې ما ته حاجت شي ما له حاجت پوره کوي ستا سردار چې تا نه غلطي وشي نو څپېړه درکوي زما سردار چې ما نه غلطي وشي معاف کوي مې او ستا سردار چې ته قصدن غلطي وکې او ګناه وکې سزا دله درکوي زما سردار چې زه قصدن ګناه وکم غلطي وکم خلاف ورزي وکم او الله توبه نو ما ته خاندي او معاف کوي مې وایه ستا سردار ښه دی که زما سردار ښه دی وایه خبرې کوه ستا سردار ښه دی که زما سردار ښه دی غلام اس نه راټوپ کړی او د دې نیک انسان لاس یې ښکل کړل وی عقل دې راته وښه واقعي رښتیا خبره ده هو مع اینما کنتم قرآن حکیم کې الله فرمایي چې ته کم ځای یې زه در سره یم د ستا نه جدا کېږم د ستا مدد کول غواړم ای بنده ما نه وغواړه په ترمذي کې حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی که ستاسو دا ټول مخلوق لو ان اولکم و آخرکم ورتبکم و یابسکم وی که ستاسو دا ټول مخلوق اول او اخر مسلمان او کافر نیک او بد دا ټول داسې شي که نه دا ټول چې د دینه نیکان بل څوک نه علا اتقى قلب رجل د یو ډېر پرهیزګاره انسان زړی شي خوله نه زړه ډېر زیات پرهیزګاران شي په خوله ظاهر نه د زړه نه وی قسم په الله الله وی زما په ذات قسم چې زما خدای کې دونه زیاتې نشي راوستی او که دا ټول مخلوق ټول بدعمله شي او د زړه نه بدعملي شروع کړي دا ټول مخلوق ما نقص فی ملک شیئا زما په بادشاهۍ کې دومره کمی نشي راوستی زما خدایه کې کمی نشي راوستی او که دا ټول مخلوق دا انسان او دا حیوان او دا مسلمان او دا کافر او دا ټول په یو میدان کې ودرېږي او ما نه وغواړي خو هغه څه وغواړي چې ردي سوچ او آرزو کې څه تېرېږي یو خدای چې
بعضې شی ممکن یي نو راکا نه سوچ کې څه تېرېږي لکه یو سړی وایي چې خدای ماله د 2 واړه اسمانونه او دا 2 واړه ځمکې راکا چې سوچ کې څه تېري ما بلغت چې د ده په زړه کې او تصور کې څه راځي او ما نه وغواړي او دې ټولو له زه د ده د سوچ او د غوښتنې په برابر ورکما نو ما نقص فی ملک شیئا زما په بادشاهۍ کې دونه کمې نشي راوستی ولې ذلک بانی جواد سخیمه ماجدون هر سره شته هر سره شته او چې زه کم کار کول غواړم پې ستړی کېږم نه ویم کن نو فیکون شنو شي به دومره لوی ذات ته چې ودې ستا حفاظت الله کوي ویرسل علیکم حفظتا داسې فرشتې در باندې مقرر کړي دي چې ستا حفاظت کوي که دا فرشتې نه وي نو شیطان خو زموږ دشمن دی دا مولیان مې ټول وجلی وي چې زه لګیم او دا خلکو بېلمازه کوم او ته مونځ ښیې زه لګیم او دا خلک بېدینه کوم او ته دینداره جوړی زه لګیم دا خلک دوزخ ته غورځوم او ته دوزخ نه بچ کې زه لګیم او د خلکو باندې بدعملي کول غواړم او ته ورته بدعملۍ باندې خدای خفه کېږي مه کوه زه لګیم دا خلک په حرامو کې وردننه کول غواړم چې د خدای نه لرې شي او ته ورته وایې حرام مه کوې الله پې خفه کېږي نو د شیطان لویه مقابله خو نن زمانه کې ملا کوي عالم کوي نیکی د تعلیم ښیي ګناه نه د علم بچ کوي دا مولیان به ټول وجلی وي دا صالحان او دینداره تسبو والا به ټول وجلی وي دا دعوت والا به ټول وجلی وي یو به نه وپرېښي دا چې څوک بل ته نیکي ښیي دا به ټول وجلی وي چې دا زر کفر خور شي خو یرسل علیکم حفظتا د الله څوکیدارې فرشتې دي دا کار د پلار هم نشي کولی پیریان خو ته نه په پیریانو کې هم کافر هم شته او مسلمان هم شته دا کافر به لګېدلو او دا مونږ به وجلو مونږ څوک هغه دشمن چې تی نه تا سره هر څه کولی شي یرسل علیکم حفظتا خدای څوکیدارې فرشتې مقرر کړی ستا حفاظت کوي او چې کله وده شي الله یو سړی په بیابان مالک ابن دینار په لاره روان دی او یو سړی وده دی په یو دشت بیابان کې مار پې د پاسه پروت دی په دې سړي مار او دا سړی چې په دې خوب کې سا والي دا مارې دې خولې ته مخامخ شي وی دا زه ویرېدم چې خدای دا مار ټک ورنه کړي په دا خولې ونه چیچي لوی اجدها د پروردګاره وی دا سړی راویښ شو وی چې دا سړی راویښ شو لویه سا یې واغېسته یو ها یې وکړل او دې مار ته یې وکتل دا مار یې ولیده بېغمه وده شو بیا خوب ورغی یا پروردګاره دې وخت کې چاله خوب ورځي موږ نه وتښتېده مار په بشیر جان پروت دی خوب موږ له نه راځي موږ نه خوب وتښتېد او د کمبخ راویښ شو او چې راویښ شو اسویلې وکړه بیا وده شو او مار یې مولیده یا خدای څه به کوي دا مار په دې سینه راروسته شو زه تماشا کوم او له لرې ځای نه چې خدای ما ته دغه ونه کړي چې دا مار راروسته شو نو دا مار د خولې نه هوا وباسي بیا هوا وباسي بیا هوا وباسي د خولې نه هوا وباسي او د سړي په دې مخ وایي ما وایي چې زهر یې پټول ورغورځول دا خو به تباه شي د سرمن خو به ټول اوس ورسته شي او دا سترګې او پوزه خو به د ټول هر څه تباه و برباد به یا خدای زه غزارم پې نشم کولی شی مضبوط دی یارېږم هم چې دا که ورکوم خو د ده په دا خېټه غزار لګي دا سړی مري دا به څه کېږي او دا سړی لږ ساعت پس بیا سترګې غړې کړي چې دې مار ته وګوري بیا وده شي خدای ړوند دی څه ځان خو وړقه نېکبخته که نه زه اوس وایم چې دې وتښتي د مار د دې مری نه په دې لاس سره ونیسي او ښه مزېدار اسویلي کوي په خوب کې هوا خیجي غرارې خیجي او چې سترګې غړې کې دی ته وګورې بیا غلې غوندې وده شي دا مار رو رو ته وښویېده لاړ کوشو ته لاړ کوشو ته چې دا مار ته کوشو او د یو جالې ته ننوته نو زه ورغلم دې سړي ته ومې ړقاو او چې مې وړقاو نو دی راپاڅېده ولې دې وړقولم ما وی د خدای ظالمه خولې موږ نه وبېږي ما نه خولې بېږي تا دا مار نه لیده چې دا په سینه دې پروت و وی دا څه شی و خدایا څه شی و مار نو تا نه لیده وی ما خو وی که زما مخ ته څوک ببوزی وی زه خو په دې نوم پوی خو ما وی څوک د خدای نیک بنده راته ناست دی او ګرمي مې شوې ده او د مخ ته مې یخه یخه واره رسئ ببوزی راته وی ښه دا مارو ما وی او دا مار رښتیا ووایه الله څه وی زه در سره یم زه در سره یم مدد به دې زه کوم مار خو خدای پیدا کړی دی مار نه بچ کوونکی خو د الله ذات دی
دغه مار او دغه لړم دی چې الله غواړي ټک به درکوي، چې الله نه غواړي د دې نه به خدای ساتي، نشي درکولی. حضرت ابراهیم علیه السلام چې کله ورته وغورځو او خدای الله مقرب پیغمبر دی او خدای ته ډېر نږدې دی، ټول پیغمبران الله ته نږدې دي، خو د ده متعلق خو الله قرآن شریف کې فرمایي ولقد آتینا ابراهیم رشده من قبل وکنا به عالمین. مونږ د ماشوموالي نه د ابراهیم پیژنده، ما ولا د ماشوموالي نه هدایت پړه کې اچولی. هر سړی الله ته معلوم دی، د خدای نه څوک هم غیب نه دی. هر پیغمبر ته خدای رشد د ورکوټوالي نه پړه کې اچولی دی، خو دا د خصوصیت دی چې دی لا ماشوم و چې دی چا خطا کړی نه دی، دی لا ماشوم او پلار به بوتان جوړولو ده به بوت ته ورکوله، دی لا ماشوم دی چې پلار سره مناظره کوي بابا خدای دې کم دی، ای قومه خدایان هم کم دي، قوم یا هغه ستوري چې ستورو باندې شپه تېره شوه ورځ رڼا و، یا خدایان هم څه شو چې سپومۍ راوخته هغې له ورغی چې څوک د سپومۍ عبادت کوي، ای خلکه خدای هم څوک دی؟ وایي دا هم خدای دی. دا ستاسو خدای دی چې سپومۍ رڼا ختمه شوه، یا خدای هغه رڼا هم څه شوه چې نور راوخته، هغه خلک چې د نور عبادت پې کو هغې ته وایي خدای مو څوک دی؟ وایي دا نور. او دا خو ډېر لوی دی، او هلکه داسې طنز پې کوي چې نور پرېوته. وایي زما هغه خدایان نه دي په کار چې د چا یو وخت کې رڼا وي په بل وخت کې نه، یو وخت کې وي او بل وخت کې نه. زما الله هر وخت موجود دی او زما د الله رڼا د هدایت هر وخت موجوده ده او زما د الله فیدې او رڼاګانې په بوټو کې هم ځلیږي، په اوبو کې هم ځلیږي، په نور کې هم ځلیږي او په ستورو کې هم ځلیږي. دا د خدای د قدرت نښې دي. ماشوم دی لا پوټی نه دی، پلار ولې یو ځل بوت ورکړه، پلار به بوتان جوړول، تماثیل د بوتانو ډیزاینونه به جوړول. نو پلار دا مطلب و آزر څوک یې آزر پلار دی، څوک یې تره دی، څوک پلار نومې تاریخ دی بهر کې. نو هغه وایي چې د ما د دې بچي د بوتانو سره لږه مینه پیدا شي، دی خو د دې بد وایي چې لږه مینه پیدا شي. بچې دا یو ډېر خشته شی مې جوړ کړی دی خدای، او دا ځکه نه بازار ته یو څه خرڅ کړه پیسې وګټه که نه بچې، چې پیسې وګټې خو ته به هم ښه شې موږ به هم ښه شو. خوراکونه او سیل سپاټ په پې وکړو، هغه په مالوچو کې بند کړی و ډېر عجیبه انداز سره. ابراهیم علیه السلام د دې پلار په مخ کې دا بوت اوچت که او غېږ کې ونیو چې دې خفه نه شي غوسه نه شي پرېږدې. چې بازار ته یې وړو نو خپه کې وله پړې واچو د ځمکې لی راوبغاو او خلکو ته آواز کوي ای خلکه څوک هغه خدای علي چې فایده چاته نشي رسولی او تاوان رسولی شي، فایده نشي رسولی. که ته دې زوی غواړې والله کې دله درکړي، که ته ته وایې چې دې ما جوړ کړي والله که دې جوړ کړي، که ته وایې چې دې ما ته ډوډۍ راکړي والله کې دله درکړي، که ته وایې چې دې ما نه ضرر لري کړي نو پس مچ دې پې کښېني ځان نه دې لر کړي ځه او ضرر درکوي الله پې خفه کېږي د ده په تقرب او په عبادت جهنم کې سزا به درکوي. نو خلکو به زر روچت که او شی به او زمونږ خدای دې د خپې نه تړلی دی، خدای دې بېخ و بازه خپې نه چې څوک تړي نو هغه خدای وي. اوهو بیا د بي دې زمونږ د خدای وکړه د ماشوم دی لا ماشوم. نو چې کله اور ته غورځوي که نه او داسې اور نمرود بل کړی دی، داسې اور چې د پاسه مرغۍ پې پر نشي والی او هر چا پکې خپل حصه کړې ده او خشاک یې راوړې ده غورځولې او غرغنډه ده او داسې خطرناک اور دی چې هغوی له چل نه ور دي چې د ابراهیم پکې څنګه ور واچوو دی چې ورچې خو موږ به هم ورته ور نږدې کېږو بابا دې اور ته به څوک نږدې شي. او چې کوم حضرت ابراهیم ور غورځوي نو الله ته فرشتې چغې کړي یا خدایه ستا دقه یو بنده دی، دقه یو، باقي ټول ستا دشمنان دي، الله دا یو بنده دی چې تا یادوي بل څوک نشته. ای خدایه اور ته یې غورځوي دا خو ډېر خطرناک اور دی، دی به څومره سوځي، ربه مدد یې وکړه مونږ ته اجازت راکړه چې مونږ یې مدد وکړو. الله وی ښځی ورشئ که څوک یې مدد کوئ وکړئ خو تپوس ترې وکړئ، که هغه درته وایي چې زما مدد وکړئ نو بیا مدد وکړئ او که هغه درته نه وایي چې زما مدد وکړئ نو بیا به نه کوئ. بس فرشتې خوشحاله شوې چې مونږ خو یې مدد کولی شو. راغی یو فرشته د باران والا زل او طوفان والا چې راغی ابراهیم علیه السلام ته ودرېد، هغه فرشته یم چې باران زما لاس کې دی، مال الله د اختیار را کړی دی او زل او طوفان هم زما په لاس کې دی. که دې خوښی الله وایي تپوس دې وکړه، که اجازت یې درکړه نو وکړې مدد. نو اوس په یو سیکنډ کې به داسې باران راولمه چې په دا اور باندې به وکړم اور به مړه شي،
او طوفان او سیلاب هم په لاس کې ده که د خوښې نو دا اور به ورسره اوچت کړمه او د دې نوموجانو په دا کورونو کې به یې وردننه کړم هوا به راولم او دا ټول اور به اوچت کړي او دا بصرې به په دې کورونو کې دي ټول زه لاسوځم څنګه دې خوښه ده وایي اما الیک فلا تا ته مې ضرورت نشته هېڅ ضرورت نشته یو فرشته راځي زه حاضر یم ما ته وایه نشته حاجت بل راځي زه حاضر یم ما ته وایه بل راځي زه حاضر یم ما ته وایه حضرت جبریل راځي علیه السلام هغه جبریل چې د سمودیانو د عادیانو په یو چغه باندې بیخکندي کړې ده هغه جبریل چې په یو پړق باندې د وزر په یو رب باندې د لوط علیه السلام ټول قومونه اوچت کړي دي لوړې راغورځولې دي زه راغلی یم ما ته وایه نه زما رب ما نه خبر دی که الله خبر دی او الله خبر زما رب خبر دی رب پیش او کار پیش دې ته توکل وایي دې ته په الله بروسه وایي دا زما دا د لویو خلقو شان دی زما نه ګورئ که ما ته تکلیف ورسېده نو زه به په اسبابو نظر کوم که څوک راغی چې بچ کوم دی دا به نه چې ما بچ کوه ښه ده لکه بچ کولی شي بچ کا زه کمزور یم دا زما شان نه دی دا د چا شان دی د لویو خلقو شان دی دا د ابراهیم علیه السلام شان دی دا د رسول الله مبارک شان دی بس زما رب ما ویني که نه نو چې اوچت یې که ټال کې کېنو او ټال یې جوټه ورکړه او د اور منځ ته سینګ ور وغورځېده هلته ورته جبریل علیه السلام نغد ناستو کلکې ونیوه چې دی خوږ نه شي په خشاک کې په دا اور کې سکروټکو کې خوږ نه شي او الله اور ته وایي یا نارو کونی بردا وسلاما علی ابراهیم اورا یخشه خو داسې یخ نه چې د جنوري او د دسمبر په شان یخني پکې سلاما معتدل او په دا اور کې دننه ورته خدای پاک د اوبو چینه پیدا کړه کنډول ورسره د اوبس کې او په دا اور کې دننه والا خدای بوټې زرغون که د میوې هغې نه میوه شو که یو خوري کولی شي الله که نه شي ومن یتوکل علی الله فهو حسبه په الله دې بروسه وکړه زه نه ویم قرآن وایي زه کافي ما ان الله بالغ امره الله وایي زما عمره زورور څوک نشته خپل حکم بل ته رسولم شم او دا خپل حکم نافذ کولم شم دلته خو به جج اډر وکړي چې دا فیصله نافذه ده پولیس په مدد نه کوي هغه له به ګوتې نه وړي بیا به څه کوي ورسره پولیس په مدد نه کوي جج به وایي دا ونیسئ جیل کې واچوي پولیس به وایي نه اچو نشته غیب دی هلته دی دلته دی بیا به څه کوي الله وایي زه خپله خبره بل ته رسولم شم او خپله خبره نافذ کولم شم او چې کومه فیصله ده زما هغه فیصله به خامخا زه نافذ کوم په هغې کې څوک راکاوټ هم نشي جوړېدی چاله روزي ورکوم څوک یې نشي بندول او چا نه بنده کم والله که څوک یې وله ورکي بندول دوه قسمه دي یو دا چې غریب یې کي بندول بل قسم هم شته چې غریب بني مال به ورته ډېر پروت خو د خوراک قسمت پې پکې یو ډېر نیک سړی اوس مړ دی خدای دې وبخي د دې پېښور ډېر زه ورته اوس هم دعاګانې کوم نیک سړی ما له یو ځل دعوت وکړو ما سره به روټۍ خوړه زه وله لاړم هغه زما د وجې نور هم ډېر خلک راغوښتي وو دا خپلې علاقې عالمان او نیکان او صالحان او ډېره ناشنا قیمتي ډوډۍ کړې وه چې ما ورته وایي چې لکه دا خو د اسراف کړی دی تبذیر دی کړی د هوټل نه ګډان او د چیلو غوښې او دا قسم څیزونه راغوښتي د دسترخوان لګېدل ما ته دې خلکو سره یو دوه درې څلور خبرې وکړه دوه څلور خبرې مې وکړې هغه په هغه حجره کې ډېره قیمتي ډوډۍ وه چې روټۍ هم شروع کړه ده وی ماله زما روټۍ راوړی نو دلی په یو ټپن کې ماهیوې او که څه شی و سپینې او داسې یو لږه غوندې روټۍ راوړه د په قاشق هغه ځان ته واچوله په پلیټ کې او هغه سپینه ډوډۍ هغه یې شروع کړه مې ته دا نه خورې وایي دا په ما بندي پرهیز دی نشم خوړی ما ویل لږ وخوره نیک بخته ما ورته خاندل مې زه به دله دم کم لږ وخوره دې میلمنو سره خیر دی پرهیز خلک کوي کله کله ما ته یو ځل ډاکټر صاحب پرهیز کوه څه خبره وه نو ما ورته دا څنګه نه وایي داسې پرهیز هم نه خیر دی هفته کې یو ځل وجود ته د شي ضرورت یې خوره خو داسې همیشه مه خوره ما مړی یو ځل ما ته مولانا صاحب دا مې تېرېږي نه دې مری کې مې نښلي اوس به تا سره ناست یم دلته به ونښلي بیا به څه کوم چغې به وام لاندې به نه دي او چې خېټې ته ورسېږي هغه چغې دردونه بیا ته زما نه شي برداشت کولی ته به هم راته خفه شي وایي زما دقه بې مالګې دال
او دا بې مالګې روټۍ بس نور نه دغه زما کار نو دوه قسمه بندېدل دي یو خو دا چې مونې به نه او دویمه څه ده دویمه دا چې وي به او نه به یې خورې زه اکثره بل هم یو ځای کې بیان کوم نو ما وی د علم متعلق بیانو مې په دې خپلو بچو علم وکړې نو مې دا خلک وایي چې په دې بچي علم وکړم ډوډۍ به د کم ځای دی که مې انجینیر کو خو ډوډۍ ډېره ده که مې ډاکټر کو نو بیا هم ډوډۍ ډېره ده که مې سرکاري افسر کو بیا هم ډوډۍ ډېره ده خو که علم مې پې وکړه د ډوډۍ به د کم ځای نو ما ورته وخندل مې علم پې وکړه چې په ډوډۍ موړ شي مې موږ مولیاو له خدای دومره ډوډۍ راکړه چې والله اوس چل یې نه راځي چې دا عزم یې څنګه کړو مې خو چې کم ځای ته ځو کم مجلس ته مې دا پارامي چرګان به ټول موږ ته خیرې کوي چې هغه دی بیا راغی خو چې زه رالی لالی مې دا پارامي چرګان به په دې لارو کوڅو کې موږ ته بیا خیرې کوي چې هغه د ملا صاحب بیا پټکي والا راغی به بیا په موږ چاړې ښودی شي مې ډوډۍ خو د نه ټوله موږ وخوړه تاسو وخوړل او بیا د موږ طالبانو وخوړه ما ستا په کور کې هلته روجې پخې چې ته روجې وخورئ بلکې باټینګن پاغه شي هغه باټینګن وخوري بلکې چرګ پوخ شي هغه چرګ وخوري بلکې غوښه پخه شي هغه غوښه وخوري بلکې الوګان پخه شي هغه الوګان وخوري او طالب له د ټولو کورونه راغی تا یو شی وخوړه هغه لس وخوړل روزي د خدای په لاس کې ده دا یقین وساتئ د ایمان وساتئ چې رزق به خدای ورکوي د بیبي مریم د ایمان وکړه نو دونه پټینه ماشومه ده پټینه ماشومه او زکریا علیه السلام په کفالت کې ده او زکریا علیه السلام ولا کوټګۍ جوړه کړې ده او بار نه ورپسې جرنده په خپله وایي چابیانې زکریا علیه السلام سره دي پیغمبر سره او قرآن وایي زه ځانه نه ویم کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا یو ځل نه کلم چې ابراهیم زکریا علیه السلام وردن نه کېږي نو روزي ورسره پرته وي او مفسرین لیکي وایي په اوړي کې ورته د ژمي میوه پرته وي او په ژمي کې ورته د اوړي میوه پرته وي او زکریا علیه السلام ته تپوس کوي یا مریم انا لک هذا مریم دا د کما د کمې دا روزي دله راله دا خو دې شته دې وطن کې دا روزي شته دی نه او بل دا چې جرنده خو ما والې چابي خو ما سره ده دا د کمې راله نو زه وایم طالبانو ته وایم که ما نه دا تپوس وشي نو زه وایم چې چتراباد والم به راوړي نو زه څه خبر یم خو دلته پرته ده نو پوټینی ورته څه وایي الله اکبر اے مریمې د کم ځای نه دا ډوډۍ ده قالت هو من عند الله دا د الله د طرف نه او بیا څه وایي ورته اے زکریا ته خو پیغمبر یې که نه سوچ کوه ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب الله چې وغواړي چالم نو بې حسابه روزي ورکوي بې حسابه روزي ورکوي سلیمان علیه السلام وایي الله ته الله هغه خو په دیوان او په پیریان حکومت دی الله مال اجازت راکا د مخلوق له یو کال ډوډۍ ورکوم نشي ورکولی یو میاشت اجازت راکا میاشت هم نشي ورکولی یو هفتې له اجازت راکا سلیمان هفتې له هم نشي ورکولی یو ورځ له خورا ورځ هم نشي ورکولی یو وخت له خو به الله اجازت راکې یو وخت ورکولی شي سلیمان علیه السلام خو وایي چې دا ټوله دنیا زما ده پیریان را سره دي دیوان انسانان را سره دي په هغوی د کارونه کوم په دې ټولو پټو کې به غله وکرم دا پیریان مې راغونډه کړي دا د چپلا خلاصولی شي دا وطنونه خو هغه زمانه کې نو سلیمان علیه السلام زمانه کې مخلوق ډېر لږ دا دومره چې څومره مخلوق نن په مخ د ځمکه خوري دا نو ډېر لږ او ټول کبان دي د دریاب وطب کې او شل منه مې ورغورځولې دوی نشي خلاصولی او میږي به څونه خلاصه کړي او مارغان به څونه خلاص کړي الله وی نشي کولی وی الله اجازت راک خدر مې کو خو الله سره پیغمبر مشوره کوي کوم دی دعوت کوم دریاب په غاړه وکنو دا دریاب غاړه خو حق په دې خیال چې د مرغانو ته مسانه او به مسانه دي او میانو ته به مسانه او قران حکیم کې الله تعالی فرمایي چې باد تابع باد براته او پاغي به لګیدا چې دا خوراک ښه نشي او قرآن کې الله فرمایي پیریان تابع دي پیریان لګیا دي او د غرونو نه او د ځنګلونو نه میوې هم راغونډوي امرالی خشاک او غیاګان هم راوړي د څارویو انتظام هم د غیاګان هم را جمع کړي او غلې مو کرلی شو د دنیا مخلوق او حیوانات او په ځنګل کې چې د حیوانات دا ملال شو پاخه شو
غټ غټ دیګونه دي پخېږي. اعلان وشو چې سلیمان علیه السلام به نن دعوت دی او چې څومره مخلوق تی راځي به. او ما تاسو ته تېره جمعه وایي چې د هغه په خبره مارغان پیدل او د مارغانو په خبره هغه پوهېده. قرآن وایي هود ملا جرجک به ورسره ګرځېده، په هغه به اوبه معلومولې، خبرې به ورسره کولې، میږو سره خبرې کړې دي. الله وایي اواز وکړه مخلوق ته زه رسوم، اعلان یې وکړه ای مخلوقه راشه نن زما میلمانه یې. د دنیا د ګوټ ګوټ نه مارغان رالل، حیوانات رالل، هر چا ته خپل خپل خوراک پروت، انسانان را جمع شو. الله دې کبانو سره څوک آواز وکړه دی به هم درته راشي. چا نه شروع کړم؟ الله دې کبانو نه مخکې شروع کړه. آواز یې وکړه د دریاب کبانو زه سلیمان یم پیغمبر، زما د آواز واورئ او راشئ تاسو زما میلمانه یې. مطلب یې دا و چې دا کبان به د دریاب غاړې ته راشي، زه به یو لس شل منه ور وغورځوم. دا ډېره چې څنګه آواز وکړه یو کب را خطا شو او دریاب غاړې ته راورسېد، او چې راورسېد خولې اوچته کړه او لکه د قینچۍ یې کوله وکړه، او یو جام یې د خوراک د هغه ډېرو په یو طرف کېښوده او بل یې په بل طرف کېښوده، او چې کلپ یې ورکړه ټول یې په یو کلپ الواق کړل، ختم. هغه خوراک او ګیاګانې او هر څه الواق تېر کړل. سلیمان علیه السلام حق حیران پاتې شو، خدای دې دا څه اخوندې بلا ده. ټول شی خو دو واو دا بس کېږي، دا دوله مخلوق مې را خو ملامته به شم، د انسانان به څه وایي، مارغان راغلي دي، خره غویان راغلي، دا څه په جنجال وړېدم. نو سلیمان علیه السلام هغه کب ته وایي ای کبه هر شی ټول مال خو تا کم بخته خلاص کړه، شخوند یې پې مو نه واو، دا نور مخلوق به څه کوي؟ او ته څه وایي؟ وایي ښه میلمه ته څوک دا خبرې کوي؟ نو میلمه هم خدای ته وګوره، نو میلمه هم دا لوبه کوي، ټول درستخان دی ولا جارو که که بشیر ډېر هم خوري، خو داسې خو هم نه کوي که نه چې ټوله سره جارو کړي، څه خو بل ته پرېږدي که درستخان دی غونډ جارو که. سلیمان علیه السلام هم ملامته شو چې واقعي دی خو دې وخت د ما میلمه دی، دا خبره خو ماله نه وه پکار. کب ورته څه وایي؟ وایي سلیمانه نار دې پرېښودم، و د نر بچیا نار دې پرېښودم. روزانه رب العالمین دا چې څونه مې وخوړه دا دوه نوړی راکوي، نن یې تا ته وسپارلم یوه دې راکړه. وایي که نو اوس روزي د چا په لاس کې ده؟ الله په لاس کې. یو سرکاري افسر را روان و د کوټې نه، جس ته راوخت، جس ته نو ماشوم بچی ورسره دی، ښځه هم ورسره ده، واړه ورسره دي، نو لاس کې ورسره نینې دي. نو دا ماشومان خو په دې نینو لوبې کوي، کله داسې ولي کله داسې ولي، نینې خولې ته ویشتې را ویشتې لوبې ټوقې کولې، ټاک شو چې یو نینا پوزې ته لاړه. چې پوزې ته نینا څنګه لاړه، ماشوم ورپسې ګوتې کړی، نور اوچته شوه. هغه ماشومان خو پوهېږي نو ګوته پکې واله، نور اوچته شوه. ماشوم چغې کړې، پلار ته وایي بابا دی کې مې نینا ونښته، چې اوس خدای دې سره څه وکړو؟ ماشوم په جلا دی. اوس پلار یې سوچ وکړو چې که اوس واپس ځما ډاکټر له نو وخت پې لګي، ټکټ مې هم تیار دی، زه له دې نه نه مرېږي، جسته به وخېږم خو لاهور ته رسمه او نیمه ګنټه مزل دی، نو هلته به ډاکټر چې نیمه ګنټه کې به دلته ډاکټر له نه شم رسېدی، خو جد نه کوشم ډاکټر له به بوځم. ماشوم یې قلار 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 کړ، خو غلی شو، یو پوزه کې نینین ښتې را جسته وخته، جد لاهور کې کوشو، کور ته لاړ، سامان اوس کور کې کېدم چې دا ماشوم اوس ډاکټر له ورسوم. او چې څنګه کور ته لاړه او سامان اږدي، نو کور کې د ماشوم انټوشې وکړ، چې انټوشې وکړه نینه ترې لاندې پرېوته، هغه ځای نه چرګې را منډه کړه چې ټک شو، هغه نینې اوچته کړه او ویې خوړه. زه وایم الله د کوټې نه نینه هغه چرګې له په کوم ځای کې راوسته؟ د ماشوم په سپېمه کې دی ولا مقرر کړې وه چې دا نینه به خوري، د کوټې نینه ده او دې ټیم کې به یې خوري، نیمه ګنټه پس به یې خوري، ګنټه پس به یې خوري، وروسته به یې هم نه خوري. او په کومه کارخانه کې وله راوړله، په پوزه کې وله راوړله. کمه کمه درته وویم حضرت ابراهیم ادهم د بلخ بادشاه دی، د بلخ اوده دی، اوده او خوب ویني چې د محل د پاسه یو سړی ګرځي، دی ورته ویل لکه دا دلته څه کوې؟ څوک یې؟ وایي زه خو ما نه اوښ روک شوی دی ګورم. وایي اوښ خلک په دشتو بیابانونو کې ګوري، او ته دلته دا خو د بادشاه محل دی، دی کې اوښ ګورې؟ هغه ورته وایي ښه دلته اوښ نه دی پکار چې وګورم. وایي نه. نو وایي ته څنګه خدای په محلاتو کې ګورې؟ خدای په محلاتو کې نه ملاویږي. یاره خوب چې را پاسې سوچ کې پرېوته چې واقعي زه خو لګیم الله یادوم، خو دلته کې خو ماته بلایې شو عشرت دی، وینځې دی غلامان دی او منډې، دلته کوم دی خدای یادېږي. سهار ناست دی په خپل
دغه باندې تخ باندې یو سړی راغی. سړی دونه محیب او هیبتناک و چې چا لار کې رکاوټ جوړ نه شو. نیغ راغی ابراهیم ابن ادهم ته مخامخ ودرېد. هلکه څوک یې؟ دا چا را پرېښوده؟ دا څنګه نیغ راغی؟ سړی ورته وایي زه خو مسافر یم، د هوټل ته رالم، یو شپه دوه پکې کوم. د سرای ته راغی او ته دا خو سرای نه ده، دا خو د بادشاه محل دی، ته ماشوم یې، ته سرای نه پېژنې، خو د بادشاه محل دی. سړی ورته وایي ښه ستا نه مخکې دلته څوک ناست وي؟ زما پلار. د هغه نه مخکې دلته څوک ناست و فلان کې، د هغه نه مخکې دلته څوک ناست و فلان کې. نو چې دومره خلک په یو ځای تېر را تېر شي نو هغه سړی هوټل نیسي. سړی غیب شو لاړ. یاره پوه شو ابراهیم ابن ادهم چې دا بېګانې خوب و، دا واقعه دا خوار سما ته ورود. بس پټ په پټ یې بادشاه پرېښود او لاړو تښتېد. لګیا دی او ګورې دا صرف صوفي نه دی، عالم دی. ښه په ترمذي شریف کې د امام ترمذي د کتاب راوي دی. دا سیم نه راځي ګنې صرف صوفي دی، لاس کې تسبیح دی، صوفي هم دی، نیک هم دی، صالح هم دی، ورسره عالم هم دی. امام ترمذي په خپل کتاب کې په یو سند کې راته ذکر کړی دی ابراهیم ابن ادهم عالم دی لوی. ناست سره دریاب په غاړه الله یادوي او دا رعیت او دا ټول ورپسې ګرځي. نو چا پیدا کړ یو شپون کلي دی، هغه ورته وایي چې هغه زموږ بادشاه خو هلته دریاب په غاړه ناست دی. دی ورپسې لاړل. چې لاړل دی اوس غریب لګیا دی، یو زوړ څادر ورسره یو ستن ورسره دا پې ګنډي. اهو مونږ خو وایي چې زموږ د بادشاه دماغو کې فرق راغلی دی. مونږ وایي چې عمل کړی کم خوا لاړی، وګوره دماغو کې فرق راغلی دی. دریاب په غاړه ناست دی او ځان له زوړ څادر په سترګې ګنډي، په ستن ګنډي. بس هغې وایي په دې سوچ کې دي چې د چاته علاج به حکیم ډاکټر ته به ښایو څه به کوو. چې رالل خبرې ورسره شروع کړې څه کې یاره ما بس خدای ته وګورې پرېږدې، زه خپل کار کوم، بس ما اوس باقي الله ته پرېږدې. د خپل رب سړی خو پوه شو. نو ورته وایي دا ته څه کې؟ خورې څه دلته؟ څکې څه؟ دلته د ژوند څنګه دی؟ ابراهیم ابن ادهم استن راواغېسته او دریاب ته یې ورغورځوله. وایي په تاسو خو مې بادشاهي ده که نه؟ وایي دا ستن را راوباسئ. هغې پوه شو چې سړی لیونی دی. ستن دریاب ته وګورې چې پلار به راوباسي. وایي دا به څوک راوباسي کاکاجي حضرت ما به دولت دا څوک رستی شي؟ وایي دا الله رستی شي که نه. آواز یې وکړه ای د دریاب کبانو، لاندې یو ستن مې وغورځوله، هغه راته راوباسئ. یو ړوند کب دی ړوند او ستن یې په دا خوله کې نیولې ده او غاړې له یې راوویسته او ده ته یې راوچته کړه. وایي هغه بادشاهي مې ښه وه که دا بادشاهي مې ښه ده؟ او یو ځل وایي په یو جومات کې ماسخوتن ورلم، مې چې ده به د جومات کې شپه وکړم. مسافر خو اکثر په جوماتونو کې شپې کوي. او زموږ علما کرام هم لیکي چې جومات کې معتکف شپه کولی شي، مسافر شپه کولی شي. خو که د دې زمانې مسافرو ته خیال ساتئ ښه. مونږ یو ځل جومات کې یو مسافر راغی نو ما چاته وی یو بړستن تولی وله راوړی، مسافر دی، هغه وله بړستن تولی راوړه. سهار چې راغلو نه مسافر و نه بړستن و نه تولی و، هر څه وړي. د غلا په بانه دې زمانه کې ګرځي. ګورې نو ته به وایې چې مسافر دی جومات کې به شپه وکړي، منځ کې چې راځي قالین مالین به دې نه وي، او چې راځي د جومات نه مې د لار سوړي. او کله بل چاته یې ویلي چې هلکه راځه زه ورنه نوځم او شپې به درته ورکوله وکړم او دغه راوله چینګچي راوله او یا دا بل څه شی دی لکه جنریټر راوله چې غونډ سامان پکې یوس، احتیاط به کوئ. وایي چې جومات ته ورسې وروختم، ماسخوتن لمونځو چې یو ګوټ کې کېناستم، الله مې یادو. وایي د جومات هغه متولي راغی، ما ته وایي کاکاجي وځه زه جومات بندوم. مې چې زه خو مسافر یم چېرته لاړ شم؟ وایي ځه نه خپل کار کوه مسافر یې. ما دلته خو سرای نشته، هوټل نشته، د شپه کم دی او کم، دا د خدای کور دی، زه د خدای بنده یم، د نوځم او شریعت کې ماله دلته شپه جایز ده، د نوځم. وایي به په جګړه شو سره، زه کمزور یم، ما را باندې مضبوط و، د مټې کلک راونیوم او پوړو یې راوویستم او زه بیا نه کودېدم، پوړو نه دیکه راکړه. وایي چې دیکه راکړه په را پرېوتم، چې را پرېوتم په دې پوړو ورغړېدم. یو پوړی له به مې سر راته نو بلې له به مې ملا تله، نو بلې له به مې بیا سر راته، نو بلې له به مې بیا سر راته. هغه اوچت جومات و پوړو ویخ لرالم او دې سر مې ډقار کاو. ملګري ورته وایي ډېر خو به خوږ شوی که نه و زخمي شوی به وي. وایي قسم د الله په ذات چې زما په پوړی له سر ډق کو او بلې له بیا ډق کو او دې ډق سره به د الله تعالی علوم او برکات زما د زړه له کوم راتلل، نو دا مې بل ځای چېرته نه دي موندلې. ما محسوسوله چې د الله اسرار او برکات دا د بره نه په ما را روان دي. روزي د الله په لاس کې ده.
ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب قد جعل الله لكل شيء قدرا. الله وی د هر څیز د روزه، د علم، د عمر، د عزت، د ذلت، د جړه، د خوشحاله اندازې ما مقرر کړی ده. دونه به ډوډۍ خوري، دونه به اوبه څښي، دومره به میوې خوري، دومره به ژوند دي، دومره ژوند، او دومره به عزت او دونه به ذلت، دومره به بچي وي، او په دنیا کې به دومره قدمونه اخلي، دومره به ساګانې اخلي. الله ان الله بكل شيء محيط. هر شي نه الله تاو دی، یو شی د رب العالمین نه غیب نه دی. نو خبره مې دې پورې کوله، هغه سړي متعلق خبره مې یېره شوه. نو اوته وایي هغه اوته د اس نه راکوشو، نو ورته وایي ښه یو بل تپوس مې نه کړی و، جواب خو دې رانه که. تا ته ما خپل مولا دروازې څو نظره کوي؟ وی ما ته 3 نظره کوي، سحر در خاص نظر، غرمه ماښام. وی ما ته زما رب او زما مولا دروازې 360 خاص نظرونه کوي. 360. هغه اسواله ورته وایي وی باس ملا صاحب ما د تا دماغ کوله وکړه، بس خبره ختم. نن نه پس به نه زما د کبر جامئ، نن نه پس به نه زما د کبر اسی، نن نه پس به نه زما په دې لاره د تکبر تلي، بس. نو چې انسان هوښیاري که نه، الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. هوښیار سړی چې وي که نه، په لږه خبره پوهېږي. زمونږ پښتانه وایي وی اصل له اشاره وکړه مثل له وړ، په ډېره لږه خبره پوهېږي. او هوښیار هغه دی چې ځان وپېژني، هوښیار هغه دی چې د مرګ نه پس کومه زندګي د هغې دپاره عمل وکړي، د هوښیار انسان دی. نو د مارونو توکل دې ته وایي. توکل دې ته نه وایي، بعضې خلک تېروځي، د هغې دا خیال چې کوي توکل دې ته وایي چې بس لاس پې مړه کوه، بس خدای به روزي درکوي. ما تېره جمعه درته وي چې داسې الله کولی شي. د حضور پاک یو صحابي دی د نبي علیه السلام، کور ته لاړ، بیبي ته ویې ډوډۍ راوړه، بیبي ورته ډوډۍ نشته، تا څه راوړي؟ بیا دوباره بیا بار ووته، 2 رکعته نفل یې وکړل او بیا راغی کور ته، بیبي ته یې ډوډۍ راوړه. او ته د خدای نیکبخته لاړ شه چې ته لاس پې وخوځوه، دیاړي وکړه راوړه، زه به مخورم، ته به مخورې، ماشومان به دې مخوري. نو زه د کمې راوړم، زه مزدوري وکړم. بیا جومات ته یو 2 رکعته نفل یې وکړل، بیا راغی. ښځې ته وایي ښځې ډوډۍ، ښځه ورته وایي تا به یې نن څه چل شوی دی که څه بلا ده؟ دې مر راځي 10 منټه پس ډوډۍ کم ده، مونږ هم نار یو، تم څه لاس پې وړه کوه نیکبخته چې ته دیاړي مزدوري وکړه، چا سره بېګار پنډ سره راوړه چې پخه کړم. طالب جومات ته لاړه، لا نشم کولی، ښځه چې مې څه ویه نشم کولی، بس تا نه غواړم تاله راله راکې راکه نی زه دې مړ شم، ښځه دې مړه شي. ولې دا هر چا سره الله نه کوي، ښه بعضې سره یې کوي. چې مونځ یې وکړو، الله ته یې لاس اوچت که او کور ته ورغی، ښځې ته وایي ښځې ډوډۍ، وایي راشه که نه سړیه لوی جنجال جوړ دی، هله شا به زر را منډه وه. ښځې څه دي؟ وایي میچن تاویږي، اوړه را غورځوي، سړی نشته چې تاویې، لکه د دې زمانه کې بجلی نه وي، لکه د بجلی دا چې تاویږي، او غنم هم نشته چې څوک ورچې اوړه را غورځوي. لګیا یم هغه په اوړه چوم په بوجو کې او په لوښو کې د کوټو سامان ډک شو، هلته تنور دی، هغې نه ډوډۍ په خپله را نړېږي او بار غورځېږي. اوس خدای دې سره څه وکړم، هغې سره څه وکړم؟ بس صحابو ته خو چې څه مسله راغله، نیغ به نبي علیه السلام له تلل، په منډه لاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم. او ده یو چل رښتیا وکړه، چې دی راغی، سړی خو تلوارګندې وي که نه، د میچنې هغه پل یې اوچت کړه، چې زه ګورم چې دا غنم پکې د کم طرف نه را روان دي، خو چې پل یې اوچت کړه میچن ودرېده، هلته تنور هم ودرېده. بیبي عایشه فرمایي، ترمذي شریف کې حدیث دی، وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو، نو مونږ کره لږ شان اوربشې وې، وی ما به د هغې نه راغشتې او اب هم اوړه کولې او خوراک به هم ترې کو، نه ختمېدې. نو ما یو ځل پیمانه کړه چې ورېږه ګورم کچکو مې چې څونه پاتې شوې، وایي چې پیمانه به کړم زر خلاصې شوې، بیا اعتماد په هغې پیدا شي کله چې دونه پاتې شوې، دونه ورځې کار کوي. مې چلې پلې چې څنګه وکاته، نو لاندې نه اوړه هم بند شو، تنور هم بند شو. لاړ نبي کریم صلی الله علیه وسلم،
حضور پاک ته دا ټوله قصه وکړئ. نبی علیه السلام وفرمیل ای ملګري د دې 2 رکعاتو دونه لوی زور وکنه ارمان که تا د میچنې د پله ګوتې نه وې وړوړې تر قیامته پورې به تاوېدوړه به یې راغورځول او تنور به تر قیامته پورې پخې ډوډۍ راغورځول. زما وروڼو الله پاک روزي رزق عمر جون مال دولت عزت ذلت دا د الله په لاس کې دي. مونږ به خپل اسباب استعمالو داسې به نه ګو چې اسباب به نه استعمالو خو بروسه به هم په اسبابو نه بروسه به هم په الله او چې غواړو نو الله نه به غواړو. که بیماری او تکلیف راشي د هغې بندېدل به هم د خدای نه غواړو او که روغ صحت غواړو اب هم د الله نه غواړو که رزق غواړو اب هم د الله نه غواړو. دا څه د خدای په اختیار کې دي. دعا وکړئ رب العالمین مونږ له ډېر خیر او برکت راکړي. خدای زموږ ستا باندې بروسه او په تا مو اعتماد دی. خدای مونږ له د حلالو فراخه روزي راکړي.